او پورا کئی حج عمرہ خاص دپار درزاد اللہ حج پمالدار مسلمانانو پا عمر کیو زل اللہ فرس کڑے دے او حدیث کی راغلی سوک دا حج ارادہ لری او فرس دے پنو تلوار دے کئی زکا اندہ کال پتہ نہیں لے گی جیسا کالار نشبل کال لسڑے بیمار وی فالج والے وی بل یو اهم مسئلہ دا مذہب حنفی کی وی چی حج یو ذل فرض شو کسو غریبم شو فرضیت تی ساقیتی گی نا اے حج فرض شو خطوے نن بزم سبا بزم حالات دا اللہ پلا سو کی دی غریبی رالا نو فرضیت ساقیتی گی نا نو تلوار پکار دا پا حج کی کله سره وی ګران نه ګران ډیر خلک درځي چې هغه د 2 لاکو نه حج نه کول نو دا د 12 لاکو ته ورسېږي عمره د دینور اهل علم په نسبانه واجب ده یو ځل د احناف علما هم دا وایي چې یو ځل عمره سنت ده بیا بیا عمره کول دا نفل دی فَإِنْ أُحْشِرْتُمْ ده امام ابو حنیف رحم اللہ مسلک داده چه احسار کلپ دشمن سر رازی کلپ بیماری سر احسار بندی دو لوئی لکه یو مسلمان د حج د عمر حرام تڑلے خوپلا رکی یو ظالم مسلمان یا ظالم کافر رکاوٹ جوڑ شو چه نده پریزم یا دا سی بیماری مخیل اراله چی توز داغی دا وجه نا اج عمره نشه دا کولی نو سبکه تا ہوئی حرام تنلی دا خود عبادت یو نت نیت شو منس کے بیسنگ ماتے نگر دا سی کستا محصور وی او فقهاو پی باب تنلی باب فی الاحصار امام ابو حنیفه رحم الله دا وای چې دا سړی به په څه طریقه را بدو کی چا سرا یا سو بولی کی حرم دا نو د طرف نه په حدود حرم کی یو ګټ ذبح کی یو ګټ ذبح کی نو چې ګټ ذبح شو دې بل حج احرام د عمره احرام کلاو کی آئنده د دې حج او د عمرې قضا په دې لازم را اگر که نفلی حج وي ځکه د احنافو مسلک دا دی چې نفل په شروع کول لازمي دي دا نور علما کرام وایي چې کوم ځای کې حاجی او معتمر د دشمن یا د بیماری د وجه نه د حج او د عمره نه بند شو نو د غزه کې د دې قربانی وکي کدا زمين حرم دی او که زمين حل دی بس آئنده دی بیا د حجو کی که فرضی وی لکه د بعض ائمه او مسلک دا دی چې نفلی حج او د نفلی عمره د قضا قائل نه دی لکه دا یو اختلافی مسئله ده چې نبی علیہ السلام په حدیبیه کې بند کړ نو دی عمره ته عمرۃ القدوا ولي وی وی قدوا معنا ده د صلح د حدیبیه فیصله شوی و قضا په دې معنا نه دی کله چې شی قضا شوی او غره ګرځي دا نه نور عین به وای ځکه په دې کې ډېر صحابه کرام وفات شوی دي سوق په دوباره سفر کې لاړم نه دا الله حبیب ویلې ویلې چې تاسو غزاین او استادو په سر خود قضا عمره پاتې ده تنور لپاره وایي
دا عرب علماء یو مسئلہ کئی اوزم کا عرب و سرطاس و حج عمری لزے نئی حرام وقت کیوں وی وی نیت کی شرط ہو کئی دیتا وی اشتراط فی النیہ لکہ نبی علیہ السلام بخاری شریف حدیث تے او سانانتا وی تا حج لے نجی ناغیوز بیمار ہے وی حجو کا وشتری توی شرط مقرر کا اللهم محلی حیث و حبستلی اللہ زمان دا حلالی دو زیب آگئی چکم زیکی دل سکم بند دکم احنافم دے اشتراط قائل لی خو حکم قائل لی تا عرب علماء دا نور اموی چاچی پا حج عمرہ کے اشتراطو کو نو کدے محصور شو زان دے پولاو کی او دمم جرمانہ پی نرازی احناف وی اشتراط چتا خود دې دم نه نخلاسي دا مسله ډېره اهمه ده ځینې وګوره او زنانه د مدینه منورې نه یا مثال په تور د طائف نه را روانه نو کدي اشتراط نو کو نو دا چې حرم لرو رسید بیماری شروع شو او دا غزه خلق دې رلی غو بس راضي او د عمره عمره وخی بیا واپس ځي دا احناف بنیز بدا پا احرام کی او دیوئی که احرام نعوه تا بلا اداد عمره نو دم پی رازی او قدام پی رازی نو دا اغذ علماء داوئی اسم چی عرب در سرے وی نیت کے شرطو کئی اللہم محلی حیث و حبستنی زما دا حلالی دوزے باغی چی کمزے کی رزو سکم بند کم دغه اهلی المفتوه دا چې په دې شرط سره بیا غدم ناراضي د مون ډېر ګران دی اوس په 500 شپک سوريال باندې یو ګډ دی تاسو ګور په خلک حج عمره لزی نه لې ایګری چې تاسو په مکه مکرمه کې درې ورځې بیا په مدینه لزی او چا ځان سره زنانه بوتریا چې تاسو رسیدې بیمار شو نو کدا اشتراط نی اوس بګور دا احرام ماتای الګ مدینه ته ځي نو دم پیرا رہے ادي زنانو غریبانو دا ګول چرګانو دی یو بل یو یو پی سره جمع کړی جو عمره له په زم اجه دا ول قدم په قدم وی جدا دم دے دا دم دے نا عمره په غریبانو بوچی دغه علما د اشتراط قائل دی او د صحابم قائل دی او مسله د مذاهب او پمنس کې اختلافي ده دا څه کسته محصور وای محصور مو پیژنو فئن احشرتم کچر بن کړي شوي تاسو د حج او د عمره نا په سبب د دشمن یاد س بیماری فمست سرمن الحدید ا دې نور ائمه او پنځ باندې تاسو سره شرطم نه دې مقرر کړي فعليكم مستسر من الحديث فما باندې ف دلیل دې چې کلام کې حذف دې لازم دې پتا سو اچ آسان وي د قربان اینا ورکو ښه ځواب کو نو خبره را غوای زبح کنوخه خبر را خو په یو غډیم غاړ خلاصيږي سمره چې ساروي غټ دې دمره افضل را ولا تهلقوا رؤوسكم مکل ويسرنا حتى يبلغ الهدى محلا تر دې چې ورسيږي هغه ساروي د قرباني زید حلال دوتا امام ابو حنیفه رحم الله وی د حلالې دو زه حرم ده دار نور ائمه وی د حلالې دو زه موضع الاحصار ده کمزه کی جهاجی او معتمر بن شوی ده نو هر اسوک چې دې پتا سو کی بیمار او به یې ځان یا پاغس تکلیف ده سر کې زخم راغلې سر کې سپږی شوی
یا باز سړی سر چې خړې لري نو سر درد نه سميږي اوس دې د احرام د کولاوې دوه د حلالې دوه وخت نمخ کې سر خړې ففدیه من صيام او صدقه او نسک دې کې بیا ففدیه تر باندې فا داخله کا کلام کې حذف دې اے فعلیه ذا حلق فدیه نو دک چر سرو خریلو نو پدبان فدیه دا من سویامن یا بدری روجی نیسی او صدقتن یا بخیرات کئی شپگو مسکینانو باننے هر یو تبنس پی سواع ور کئی چراغینا پاخبان پاو کم دو سیرو خوی احتیاطن دی سلے دو سیرو ور کی او نسک یا بقربانی کئی کعب ابن عجر رضی اللہ عنہ جلیل القدر صحابی دی در اللہ حبیب تووی لاغور احرام کی دی دا کلاوی دو وقت نی در آگلے سکا مشرکان حدیبیہ کی بنکڑی یہ قربان زد سر سپگو تک کڑے اللہ حبیب اجازتو نکو ایلا اندازو نی لگی ریشی دل زمرا تکلیف دی در اللہ حبیب را گئی دی دا کٹوئی دی لان دی اور بلائی دمرا سپگی سر کشیوی والقمالو یتحافتو و سپګې مې د سر نه را دوړې دي ما نه وی تاسو کوله کډېر تکلیف نه ما وی آو وی زه د محل موکې نه مخ کې سر خرایا کدرې روجی دی وې شي کشپګ مسکینانو ته نس په سوا ور کولې شي اک قربانی کې هدي دې کې یو مسله زده کړئ توجه ولا حج کې چې کوم واجبات دي دا که د عذر شرعی د وجه نه چاپری خل نو دل په دې دریو کې سما فدیو کې اختیار نه کدری روجی نشي کشپک مسکینان مړای اک قربانی کوي خو کچا ترک د واجبو کو بلا عذر سوذر شرعی ورته نشتا نو دې بغیر د ګټ د ذبح کول نه په بل څه نه خلاصيږي ازمون مذہب حنفی کی ناپوہی او جہل مضر نہ رہے اگر چراغ از علماء منی ندائی آغا حج او عمرہ لگ زمون پر نسبت سری زمون د ملک ملیان زان ندائی پا غیفت کور گئے او عواب اللہ پا دی اخفل اور کئی سو پوچھ بھائی پا خبر آباد دیچ اخفل عمل کئی ندائی اگر خواہی دغه د پیزنس او غټه غشتل غواړي اته له خطې ته له څه کړي پوښوي په مسله کړه یو ترک د واجبات او د حج د عذر د وجنا نو که د عذر د وجنا چې خپل حکم د عذر د صحابي تا نو پدریو فدیو کې د اختیار ورګستا کوم خوخه یو کوکا خوګه چا بلا عذر واجب پرې خو نو د بغیر د قربانای او د ګډ نخلاصيږي نا فَإِذَا مِنْتُمْ كَلَچِ پَامَنْ شُوِئِتَا سُوْدُ دُشْمَنِ يَرَ لَاڑَا اَرُكَاوَتْ خَتَمْ شُو فَمَنْ تَمَتَّعْ بِالْعُمْرَتِ لَلْحَجِ اَرَغَ چَاچِ فَإِذَا وَاغُسْتَ پُومْرِ سَرَ حَجْتَا ور حجون دری کسم دی لکتاسو کتابونو کی ویدی یو تا حج افراد وئی دخپل ملک نزی نو میقات یا د میقات نمخ کې د صرف د حج نیت تړل دي ته حج افراد وای دا غي احکامات ته ادا کړ ذیم توي حج تمتو په اصطلاح د فقهاو کې د خپل ملک نزی او د حج میاشي د تابعیت د عمرو کو اچ عمره دی ادا کنو د عمره نه حلال شي ابیا دې په دغه کال حج کو دې ته حج تمتو وای درېم دې قران قران دې ته وای چې د خپل ملک نته او د دواړو نیت دی وکړه ته حج او عمره او زه غلطه بس د عمره احکاماتو کې کوجټول احکامات دې وکړ نو سر بنخره په احرام کې به په دغه احرام کې به حج ادا کړي نو بیا به د دواړو
عبادتونو نا یوزے پرس دا اختر بانے چی قربانیوں کی نبیا وزان حلال کی اور پہج افراد کی قربانی فرض و واجب ندا او پہج تمتو که کران دے او که تمتو دے پدی کی پہجی قربانی ملازم آئی حج افراد کی قربانی لازم ہے تو سکھ نفلی کئی نو کار خیر دے دیدے کی لمنگ علماء وی تمتو شامل دا قران او تمتو اصطلاحی دوار ہوتا دا اغا تمتو ندکم چی تاسو فقہ کی ویلی چی دا اغی بالمقابل حج قران رازی دلت تمتو عام دا که قران وی که حج تمتو وی دواړو ته حکم شامل نه ارغه چا چې فائدہ واغست په عمرې سره حج لا او په یو سفر کې ادا د دواړو عبادتونو کا فمسته سر من الحدی نو لازم دی په دوانه هغه چې آسان وي د قربانینا کو خزب حکاین وردا کو غازب حکاین وردا خو کی او ګډو بیزا چې لاغه عمر د قربانای برابر وي پدې مغاړه خلاصيږي ګره دې ته د شکر وای دا قربانی نه لکه دلته چې مسلمانان په لوی اختر کې کوم قربانی کوي دې ته د شکر زکه وای چې په یو سفر کې د دوو عبادتونو د ادا کول توفیق الله دل ورکو ورو عمره موکا او حج موکو دواړه په یو نیتو کول حج قرانو یا عمره اولو کا او دا غیر ځان حلال کو به پدغ کال حج کو د ذبانی د شکری په تور باندې قربانی را د می شکر نتم خړې شي مالدارم خړې شي حکم د قربانی غوته ده او کم د می جبر چده هغه نه بخپلم نه خړې مالدار به خړې لکه مخکي سر خریلو د وجن فمس التویریو او نسک نو د می جبر نه بخپلم خوراک نه کې مالداران بم نه کې دا د حرم د فقها او حق ده پسل ته زب خپل زایو نه دي زب همې کې فقرا ولاړ یې ته ور کې اپ کا فقیر قبض اپا چه په پیسو خرڅه کوي ارسو خورې شي دکه بعد حاجیان دا سکه یاسی غو حال تگرانا دو قربانی زیل لاتشی حال تا چاہتا می جبرو کو فکیر لیور کنو فکیر پا دور اگڑانو سکه ایتا بار ولاتی تو جبل دے که پدری سوار یا لئی آغا بے پیو نیم سل پا دو سوار در کی لکه زکاة دے خوکو غریب کبس کنو زکاة خو پاتے نشو دلاس دا بدلی دو سارا ملکیتم بدل شو د تبدل د یسر تبدل د ملکیت امرازی لکه ګور زکات د مالدار او حرام د حقوق غریب کبس وړې شي نبی رسول الله کور تراغه نو ډوډۍ لکه خوذری شرس تلکاری الله حبیب ما کټوي چې کته دیوا چور ور پسې بلی ته ایو ته قربان دا هو په بریری رضی الله نو چا صدقه کړي اتا سو خو صدقه نه خورای رضا اللہ حبیب وی لها صدقا لنا هدیت وعلیها صدقا پس اگر جی قبض کن وغیبان خیرات و موند پارس شوا حدیع شوا دا یوشی دا قبض کی دو سر پاگی کس را جی تبدل دا ملک سر تبدل دا حکم امرا ہے فمن لم یجد چاچی نو مندو ساروی ده قربانی او وسی نشتا پیسی ور سر نشتا فسویام ثلاثت ایامن فی الحجی نروجی بنی سیدری پردو ده حج کی زمون مذہب حنفی کی داوی دا بد عرفی ده رضی پوری پورا کئی اکد عرفی ده رضی پوری ده دری روجیو ننیوی نو بس بیا پی گٹ زب حکول او دم پی لازم شو وَسَبْعَةٍ اِذَا رَجَعْتُمْ وَرُوجِ بَنِسَئِ کَلَچِ وَاپَشْرَئِ
اے وطن تا واپس وی یا مکی مکرمی تا واپس وی ایام التشریق تیر شل ندا په مکه مکرمه او مدینه منوره کې نیویشي اپ خپل کلی کې دا وروجی نیویشي بازه احمد اسی وای ور ایام التشریق کې روجی نیول ناروا دي سي کال کې پینځه ورځې روجه نیول پکې حرام او ناروا دي دو ورځې د اختر شو ادرې د لوی اختر پسې ورځې سورشوي وای لکه په تیز هواي لا خروجه نه لرو کنه چې لیز کړی ساري تا ولوسنه دغه خرزولې هتیار روزي لا پینځره جې روزني ولدا په کال کې نارواله خدا نور مذاهب ولوي وېدا درې روزي کې چاون اوللی وي نو پایامه تشریک کې ملي وي شي دا ممانعت د په حق کې نه دا ممانعت د په حق کې نه ده خیر دیکھ دی ننیسی دیکھ ننیسی ندا دزپ حق کے نرے بلو پارا میں کلاو کرا ضروری سوال جواب دیتا سو خفا نشد خیر د دې باندې ائمه کرامو په نسبانه دارو جی چې چانه پاتی درې نو پایامه تشریق کې نیویشي تل کا عشرتن کاملا دالس روجی دی برابر ذلك لمن لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام دی لفظ ذلك کې دائمه کرام او اختلاف دی او د مسلو په حکم کې می اختلاف دی او دا چې دی ذلك کې اشاره ستاله نو امام ابو حنیفه رحم الله وای وای ذالک کی اشاره دی حج تمتع لدا دا حج تمتع لمن لم دهغ چا د فار دی لم یکن اهله چنوی اهل دا حاضر د مسجد حرام سرا امام ابو حنیفه رحم الله مسلک داره چې څوک د مکی اوسیدون کړي او د زمین حل اوسیدون کړي نو دې به حج تمتع او حج قران نه کوي او کدو کو نو په دغه دمه جبر راځي
د حج مسائل دې سره ډېر تعلق لري چې درې ځمکه به پیژنې زمينه حرم زمينه هل او آفاق دا الله د کور نګیر چا پیرا چر تدریمی دا چر تسلور چر تلس چر تپینځ دی ته حدود حرم وای د حاجی او د معتمر د حج او د عمرې مسائل دي کی جدا دي ور پینځه مواقیت دي لکه تاسو فکر کی ویل ذوالحلیفہ دا نور پینځه مواقیت دي د دې پینځو مواقیتو نه چې بار سو پاتې کیږي دې ته آفاقین وایي د دې سیزن کې ته آفاقی وایي او د حرم او د آفاق په دې من کې زګوسیږي دې ته زمينه حل وایي او دې سیزن کې ته حللی وایي نو امام ابو حنیفه رحم الله وایي چې څوک د حرم باشند وي یا د زمین هل کیو شیگی دی بتمتو حج قران نکئی د حج مسائل لکه د موز د مسلو په شان ډیر پیچیده دي باز عوام ګرنن په مسلو پوهی یو ځل یو کس جدا کې پاتې کېدو دغه شان را نو ورته عمره ویل نه کوله خو یې سکال مې د حج نیت ته اما مساله وای دا سره چې څوک د حرم او زمينه هلو سيدون کې د دې چې د حج نیت لري نو بیا د اشهر الحج کې څنګه کوي عمره دې نه کوي ګنې د به جبر په فرازي دا مذهب حنفي دی او ګر حاضر المسجد الحرام د مسجد الحرام حاضر چاته وای او د دې غیر حاضر چاته وای د دې کې د ائمه اختلاف دی لکه ذالکه کې اختلاف خوارستو ذکر کو امام ابو حنیفه رحم الله وای لم یکن اهله حاضر المسجد الحرام باغ شاله وای چې هغه د دې پینځو مواقیت او نبارو سی د پینځو مواقیت او نسره بارو سی کی وګوره که په دې مسلک پوه شئ نو بیا په بل وایو او پاسه په دې کار باندې کیږي راو روما بای دا څور وای دا زوجت کې چې زوب پوي ها وګوره د سالیکا اشاره تبتو ته دا او لم یکن اهله حاضر المسجد الاحرام امام ابو حنیفه رحم الله وی چې سوق د مواقیت او نبار دي افاقین دي وګوره افاقین با حج تمتوم کوي حج قران بم کوي او څوک چې د زمينه حرم او د زمينه حل باشندگان دي نو دای به حج تمتو نه کوي دا د حضرت امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ کول وګوره سور وزن دی پکې د نږدې حرم سره چور دی عمره کوي په خلکو به تنګی راولي نو دلو غټول کال بس یو غنټي کار دینو پرې دي خلک چې اوس بهر نه راغلي اگر چې ګور حرم کې د اغزید او سیدون کو د بهر یو شانته حق ده سوا ان العاکف فیه والباد سوره حج کې راځي کڅوک د مکی او سیدون کې له او کو چر سل نه راغله خو په حرم کې حد خدای هم راځه خلکو کې دایو انصافي دې راځو کې به حرام نه ناراضي وای حاجیانو له تکلیف جوړي څنګه هغه چې علم مکور کی چې د ټول عمر جړلی او ټول عمر حرام پسې دعاګانې کولې نو کله امام سے مسلک مذکړه امام شافعی رحم الله سوئے او ای ذالک دا قربانی اکه دو قربانای وسی نوی نو داغه بدلک لسرو جینول لمن لم یکن اهله حاضر المسجد الحرام دا داغه چا د فاردی چې نوی اهل دا حاضر د مسجد حرام سره امام شافعی رحم الله وای کچره د مکی د حرم وسیدل کی
یاد زمین هلو سیدون کی حج تمتو کا یہ حج قرانو کو نو پدن قربانیشتا او کدو قربانی وسیمین لس روجی پینشتا او حاضر المسجد لم یکن حاضر المسجد الحرام بسو کی چو وید حرم نا دور لری دی چی قصر جوڑی گی سلور رکاتا مصفقی دو رکاتا کی دغه مسلکو د امام شافعی رحم الله ته پی پوښوي دیو جن راي پني دا وای ها مکی والا بن نه شي د سن کوي حج تمتو او قران بن کوي خو کوي کنو په د قرباني نشتا اګه د قرباني و سنین او غلس روجي پی نشتا واتقوا الله بیا واتقوا را الله راغ دې مخ کې احکاماتو کې د الله نه ويريږي یا په خپل ټول امور کې د الله نه ويريږي واعلموا فوه شيء ان الله شديد العقاب چې بشک الله سزا ووالده الحج اشهر معلومات لمبه د آیات مبارکه لفظی ترجمه ته ګورئ الحج حج اشهر معلومات حج میاشت دی معلومه فمن فرض فیهن الحج نو هر غچا چې لازم کو پزان باندې حج پدې میاشت کې فلا رفسانو دې دې صحبت نکوي تخپلو بیانو سرا ولا فسوقا او دې نافرمانی کوي ولا جدال فی الحج او ندی جگڑی کوی پرزو د حج کی وما تفعلو من خیر اغچ کوئی تاسو د سنیک ملنا یعلمه اللہ نو اللہ پاغیبانی پوہیگی و تزودو زان سر د سفر سامان واخلی فا ان خیر الزاد التقوی بیشک غرد سامان د سفر نا پرزگاری دا واتقونی او یری گئی زمانا یا اولی الالواب اید اقل خاوندانو دی آیات کم برسو مسلو تا سوچ کوئی امام ابو حنیف رحم اللہ و نور ایمہ وئی وی دو میاشتی پوراو لس رزی د ذی الحجی دی تا وی دا حج میاشتی پورا شوال پورا ذو القعدہ او لس رزی د ذی الحجی دا زمون دا احناف و پنیز دی تا وی اشهر الحج امام مالک رحم الله و امام المدینہ و شوال پورا دے ذوالقعدم پورا دا او ذوالحجم تولا دا زکدل تلفظ اشهر راغلے نو پورا جمع بانے بامل را دی چی دا درے ممور سر پورا شی او ای گورد دی آمال کل رسو کی کنا لکه یو زنانا را ادی ته حیض راغې یا ورته نفاس راغې نو د ذوالحجې د اخره پورې بس کوي دا بوس فرضي طواف نه کوي کله مسلې پیخیږي هلته او الله د چا حج لیکلې په داسې موږ سره یو کس دی سره زنانا وه د طواف زیارت نه مخکې هغې ته الله بچی ورکو نو حالت نفاس او حالت حیض کې او حالت جنابت کی خو جماعت تدنه کې لري چې تواب پسند وکړي دا به درخواست ورکړي او دا به ځان په ست طریقه رسو کوي ځکه دین فرضي فرضي تواف پاتې دي کاونی شي نو حج نه کیږي بعض اهل المدرسه ویل
شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحم الله وای مسئلہ دا سی دا وای کچا په جنابت او په حیض او نفاس کې طواف زیارت کو فرضی طواف نو پدب اخرى زی دوخ جرمانه او دم باور کوي نو ویو دی کی او دادی ور کی دا فتوا دی ابن باس ہے بمو وی اخیر عمر کی دین رجوع کا اطول شاگردان لوی گواش امام دا فتوا ور کولو خما رجوع کرے صبر بکئی په حالت حیض نفاس او جنابت کی دا الله د کور فرضی طواف ته نه کوي امام شافعی رحم الله وی دو میاشتې پوره دي او نهمه د ذلحجې چې د اختر را شپه که پکې تېره شو بس پوره شوې داره دی ځکه چا باندې چې د اختر د ورځې سبا راوختو او د عرفات نه لا نړو د دې کال حج دې فوت شو ورا د عرفی پرز د زوال نفس د وقوف وخت شروع شي نو تر ماخام پوری ورا د لغون ته چودري دي بس فرض ادا شو او تر ماخام پوری دی وګدول واجب دي که څوک لغون ته چودري دي او بیا راغې نو واجب پرې خپل بدم راځي اوس ماخام ور پرې و ته خصو عرفات نه نه رسیدلې نو که چا د شپې ځان رو رسولو وې د عرفې درز دو شپې د اختر درز شپه شرعا نشته د عرفې د مخ کې شپم دا د ورپسې شپم دا نو که یو مسلمان د مونږ چې ول د اختر شپه وای دی اختر شپه د نور پرې وتونه د نور د خاتونه مخ کې او لغون ته سات عرفات للار د دې کال حج راګیر او که نور رو خاتو بس خبر افو شنو امام شافعی رحم الله وای د غشپم پکې مراد دا او د دې په فوت کې دوه باندې شری بس حش فوت شو او امر غره ګره بیمار دی او دا غره الله او دی او کې نه اوزر به داخل کو قبل وای ا دې نه ورل جا پورې خاط دې ګړه به الله غر کې کیا او کنه بیماری الله پار چا له ګولې شي دا کومې زمانه زموږ درس مرګره دا نه خلک دعاګانې غواړي د لوزر دی د جمونګل ته نو درس نه کاځا کړي تو به مليا د مونږ د شپک سلوي ختمه دوره ده ماشا الله او د نه کاځا کړي درس دا فقیر سره دی سو کې شمنا د بیمار د بیماری خیال وکوي ارته نټو کوم جوړو شي د دې ژوند ټوخیږي هغه پورې بم خان دی نو کتي پټو کې اخته کې بیا مزه چل کې دریوانا مذاہب وانے سب پوشو وی حج میاشت معلومی دی فمن فرض وفیهن الحج چاچ فرض و لازم کو پدی میاشتو کی پزان بانے حج تا بس اتنا فرض کی گی لازمی گی پا داخلی گو رہے حج فرض نو شو پا داخل دے لحرام الانے تھڑے پا دریو سیزنو سڑے محرم جوڑے گی پسو سیزنو یو د نیتو کو او سړی ګندلې جامې لري کی داغه پزې یو صادر نه لنګوالو بل صادر دې صادر پشان پسر ازانانه پخپل کو به جامې چوین او اغه کی نیتو کو ابه یو زل تلبیه وي اهل الملک دی یو زل تلبیه وي الفرض دی بعضی عوام غریبانانو په جبه ناوري هر څنګه چی و دې په عمره او حج کې ټکه ټکه چا پسې وای خو ځل تلبیه به وای پس ګور ما نیت مو کو د حج او تلبیه می موې نو بس محرم شو ځنې وخت ګور کې ځړې دی په لور راي جامې نه دی بدلې کړي ان نیت د حج عمره او کو ا تلبیه و محرم شو د جامو د نړې کول د وجن دی او ناروا کار کوي دغه جرمانه و فرازي محرم بیا هم دی کپوی پینې شوی محرم بیا هم دی نو لازمی کی په دې باندې نیت یې وکړو
تلبیه وی فمن فرض فیهن الحج چاچ لازم او فرض کو پزان بان پدی میاشتو کے حج حرام او تھڑلو فلا رفسا ور رفس جماعتم وی او حالت حج عمره کی جما بانی دا عبادت باطلی او دې کې علماو لیکلي دي لکه رفس دې دې کې صحبت او هم بسترې ته وای نو وای ک خپلې بیبي ته سو کې اشاره تن د جما خبرې کوي دام رفس ته نو دا په حالت حرام کې پد بند او حرام دي اې د جما ذکر د بیبي روان دي کې د صحبت امام عطوا دا د حج په مسلو کې امام دی اطوا ابن ابي رباح دی وی رفست وی قول الرجل للمراه في حال الاحرام اذا حللت اصبتك اطوا ابن ابي رباح رحم الله وی رفست دی تا وی چې خاون خپل بیبی تا وی په حالت د احرام کې چې زه حلال شم او تم د احرام نه حلال شي نو زبتا ترسیگم صحبت پکو دا ویلم نهروادی نو نبا جیما کئی نبا دا جیما خبری وی بازی وی رفس وی اغا فحش او ناکار خبرو کولو تا دیبا فحش او ناکار خبری نکئی ولا فسوق او دیبا نبا نافرمانی وی فسوق کی او داد چھ ٹھول نا فرمانی کی مراد دی نا فرمانی خوسم بند دوا ہوئے حرام سر غتب عبادت کی کنزل اسن نا روا دی جسڑے مس کی کئی غیبت اسن نا روا دی جی پ مس کی کے نو عام فسوق مراد دی اباز علماء وئی دی پلو گرے بازی سی زونا نا فرمانی نوی خود احرام د وجن نا فرمانی شو لکه خکار کول روا دی خو په احرام کې حرام دی نو فسوق نه دا مراد دی نو ګونه کټ کول سنت خو په حالت احرام کې حرام دی نو دا په فسوق کې رااله ویختا غسل دا جایز دی خو په حالت د احرام کې ممنوع دی ولا جدال فی الحج او نب جگڑی پرز د حج کې یو معنا دا ده ادا ګرو سمې دا څوک چې الله دې مو تاسو ټول حج د بوز د دې بیا او ير پرونه رافا وې سکاله رافا د جمعې پرز را ځان جان وې وې رش دې جوړې دو نو د زیارت راځي دې کا دې داسې مثال لږې دې چې د دې سلوي اختلافو خلکو حج خراب نو دې رزو کې جنگ وي یار عرفه وي نن و د جمعې پر ورځ وه خدای وي غنه جوړیږي نو یې غیر هفته راځي د بوتل وای دا حج په دې رزو کې به جنگ نه کې چې یو وي عرفه نن و بل وي چې په څه فیصله وشو او حکومت اسلامي خپل کوشش وکړو ادمیاش چې دی دو اعلان وکړو بس دا غید شمیر نا رز عرفه به حسابيږي بل دا وای د مرګورو سره خادمانو سره به جنگ نکې وګوره پرسو د حج کې به جنگ نکې چې وای عرفه نن و او بل وای پرون و ځکه ته خو جنگونو لاندې یا د مرګورو خادمانو سره به جنگ نکې اگر شیطان زور کوي چې جنگونه پیو کی ندال تحاجی پا روڑای جنگی پزے جنگی با ٹوٹ جنگونه جنگونه زکا اللہ منعو کچی جنگ مکوا ولا جدال قدر سر خادم نو کرده کر نو اغسر بم جنگونه لگی وی رسول اللہ علیہ السلام چې حج لتلو
نو د نبی علیہ السلام او دا وی اغه خوراک سکاک او خرچه په یو خوای او غلام سره یو ځکه قافله یې ساره شوه انتظار کول اغه نو چې وی کتل تشتو را روان دی او خره وکړي ابو بکر رضی اللہ عنہ ورته یو څه بیا مې روکړې یو وخو ته یو خلک شل شل او سلسل سنبالې تا یو خو روکړې د دور څه زور نه کولا ا دانا حبیب تبسم کول وی اون زور اون زورو الی هاذ المحرم وی محرم له وګوره دا یو تنبیه و چې ټول حالت احرام کې دل زور نه کې نو خادم دې نو کر دې لکه ډېر نیکان خلک ځان سره خادمان هم بوزي حج مو کې او د خدمت هم کوي بعض نیکان خلک ځان سره خادمان بوزي نو خادم سره د برګورو سره به جنگونه نه کوي وما تفلو من خير يعلمه الله هغه چې کوي تاسو د سنې کین نو الله به پويږي وتزودو حج عمره لذی نزان سرا خرچه د سفر یو سا امام بخاری امام ابو داود رحمهم الله نور محدثین ذکر کړي ابن عباس رضی الله عنه ما قول ده و یمن والا بهجونا کول خود سفر سامان بین راړو دای بوی نحنو متوکلون مونږ متوکلون یو د جرابل به خلکو نه سوالونه کول نو الله دایا سره وړې ګلو د تزود وی د سفر خوراک اسباب ځان سره وړل فان خیر الزاد التقوا غرب په سفر د سامان کې اغزان بچکول دي د سوال نه ورګه د تقوا موږ داسې مانو کو دا د تقوا معنی لغوي ده تقوا په لغت کې ځان ساتل ځان د سوال نه ساتي دا معنی لغوي شو اباظ علماء وايي ګور د دنیا سفر کې د حج او د عمرې لري کې خود خوراک او د پیسو ضرورت ده یو د آخرت سفر ده دایي کې جزان سره پیسې ډېری وړي نو قبر کې خو په پیسو کار نه کی وې د آخرت سفر د پاره د تقوا ضرورت ده نو په دې ځمه معنا به تقوا په معنا شرعي سره شي چې هغه اوامر پوره کول دي د نواهیو نه سره اجتناب ده او دلته پر توکل ترک د اسباب ته نه وای بلکې توکل دي ته وای چې الله سمره وس درکړي اسباب استعمال ک نتیجه الله له سپاره شریعت کې ګوره دوه خبرې دي ترک د اسباب ته توکل نه وای دا بي دي نه دا او په اسباب اعتماد بي دي نه دا تخفل وس مطابق چې سی غوکا نور نتیجه الله توسپارا امام احمد رحم الله له وی سوکرا غدل ته اهل المواقع ذکر کړي وای زه حج لازم خزان سره سوړب نه زده متوکلین نه نو ایم مخول وی خلق واغ ورته نه غړې راخه خبره چې ته متوکلین نه خو بیا به یوازې کافری سره مزه دا ورته نه یوازې کوم کافلی والو سره قسم ته بیا دا څه مو عايشه توکل بله وی علی جرب الناس توکل تا خلقو په جزان سره ګډو کې سره غزي پاګې توکل له او چې ته لوګي مړکی کې خامخا وې ځړې رانه مړکی کې روډي ولا ورکه اده سن دي مړکی کې وي وبور کې کې سره رانه سکی کې مړکی زار سره د سفر سامان وړي خپل خرچه او څه چې حج عمره لذي فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى بِشَكَ غَرَى فَسَفَر فَسَامَان د سفر د آخرت کې تقوا لا وګوره په اول معنا باندې تقوا په معنا لغوي وا ادا دوی به معنا باندې تقوا په معنا شرعي سره لا او زمان او یری گئی یا اول الالباب اے خاوندانو د عقلونو
لیس علیکم جناح نشت دے پتا سبانی سگنا انتب تغو دا چلت ویتاسو فضلا من ربکم حلال مال دا طرف درف پلنا دا حج پا موسم کی تجارت کوئی فیدا افدتم من عرفات کلچ راوا پشیتاسو دا میدان عرفاتنا فذکر اللہ نرایا دوی اللہ لرا عند المشعر الحرام فخواد مشعر حرام مزدلف کی وذکروه رایا دوی دی اللہ لرا کما حداکم لکه څنګه چې تعلیم درکړې تاسو ته و ان کنتم اگر کوي تاسو من قبله و ان کنتم اگر کوي تاسو من قبل مخکې د تعلیم درکولو د الله نه لمن الضالين خامخادنا پوهنا دا یو بل مسله کوي چې د حج سره د هغې تعلق دی. یو سړی حج لذي نو په حج موسم کې تجارت کولی شي که نه، عبادت به مو کي او حج به مو کي. د ده د سفر نه مقصود حج او عمره ده، خو ضمناً ورسره تجارت هم کوي. ګوره یو داسې مسله ده چې د سفر نه مقصد تجارت ته هوته وي، د حج به مور سره وکړو ته ګیره مشو کوي، ګیره سره لوبي مکو پن راواله دی په دې ها فز موږ چې ختم کوو تا بادام ختمه کړی موږ قرآن ختم کا ګیره به ختمه دی، نو چې ته اوسګار وخت کې لوبي ګیرو ګیرو سره مکو وي بدن سره ټول توجه سره کوي، ټول توجه د الله کتاب لکه وګوره دې آیات کې دلیل ده چې یو سړی که په حج او عمره کې تجارت کوي نو کولې شي، په عبادت کې چې د انیت کړي دا شرک نه دی، په بعضې نیکو اعمالو کې شراکت ګوره شرک نه، لکه سورې یوسف کې براشي هغه زنانه یوسف علیه السلام ته د ګناه دعوت ورکوي نه وایي معاذ الله انه ربي احسن مسوايا زه د الله په نوم په نایو غواړم، ستا دا خاون خو زما مالک دی او زما دا سوګ نږدې څومره ښایسته کړی لکه د بچو په شان مې ساتي، نو زه د هغه په عزت باندې لاس نه پورته کوم. دلته پرېښودو کې یو شراکت راغی، خو هر شراکت ګورې شرک نه نو ګناهی، د هغې به خپل تفصیل دلتم ګور دی. حج لا خو ور سره ته تجارت په موکم نو دی شراکت کې اخلاص کې څه فرق ناراضي ادا مسله ګور اوسه پوری شروع ولا اوس دی خلکو ختم کا تدم دا کمرونه چلتا مزدوري لاله دي چې به حج وکړ دی وله ته حج نه شوی ته مزدوري نه تللی. دا مسله بالکل دی عوام او عوام دا یو بل لا مسله کوي، وی ولې ته د حج ته تللی وي که ته مزدوري ته تللی وي. هغه د هغه دی حج خوندور ځکوي عربو کې چې د خولې سینې څوک پیسې نه درکوي، نو د هغه دی حلالې پیسې دي چې په هغې دې حج وکړو. ستا د ملک دومره حلالې پیسې دي هغه حج ورپسې چرته رسي. پخوا به دې حجانو چې حج وکړو د هغې بډېر اثرات زمونږ د یاداشه پورې پیسې به پرتې وي، خو چرته د نیکه پټۍ به یې خرڅ کړو وې دې خپل پیسو باندې شک بنه واس به او پیسې وې هغه به خرچ په دې حلال پیسو لر راځه براره به حاجو. اوس په کې دا تپوس نشته، نو بچي حاجی راشي نو چې څنګه تلې دا غینه برباد راشي، غنی خامخه هغه چې څنګه تلې هغه شان خو خامخه راځي. دیو جنا وای د حج د قبلې دو نه خسرا درې عبادت دي د دې پټول ژوندۍ سر غرزي، یو د جمعې مبارک اورس، یو رمضان المبارک، یو حج. نو د جمعې ته اهلی له موي میزان الاسبوع وای دا ټول افتی میزان دي،
که جمعه د چا سم شوه نو د سمېدو نه خیدا د تربلی جمعه به سمې ا جمعه به سمېږي پس چې پورا سنت ارسه پکې پورا کې وختي مزد راشي غسل دی او کو پاکي جامې وا جوړي اثر دی او مګل تیل دی او مګل خطبه ته خو په کلار وقته خو یو رمضان د دې ته میزان او سنه وای د چا چې روزه سم شوا دا به څنګه معلومیږي چې روزه قبول شوه وای د روزه نفس بده سمي تر بلې روزه پوره او د حج ته وای میزان العمر چې حج سم شو دا سره به تر مرګ او سمي د بعض عبادتو په دې نور او اعمال باندې اثر غورځي نو حج ته وای میزان العمر حج چې سم شي ارسبه سم شي دغه حج کې تجارت سره کول شي او کو څوک تجارت کوي نو اول د ملکونو د حالات او نظام خبرول پکار دي چې بای کوم شی الته وړل ممنوع دي کوم نه دي بل زموږ استاد دې ملک لارو کې کی دي لکه تاسو ګوري دکان دې نو دکان والا نیم سامان لا رکیخه نو بیا ریډي والا ولا مخله ولا دې ریډي والا د دکان کرایا ایلی ا پولیس ولا ځکه سنو یام ته سالي نو غلا رټوله بد ده ا په غوې ما شومان رو به کولی وې دې میګی لار خو پکې پرې ځکنه نو بس زموږ لارې دې میګی لارې هغه ځکه ګوره بندي والا ګرځ پلار کې لار بندول لار کې شیخ ارشول دا شرن ممنوع دي قانون نه ممنوع دي موسى سره حج له سلام نیک سره زموږ خدمت په کول نظان سره سوړي نو دهارم مخې له صدر غړولې خرصول ان ما ډېر پګرار ریاض الجنت کې مدینه منوره کې زیولې دي کې لاغټي دی ورنه وې زه خو بل دی والا بوتلم جیل لا نو ځینې ته مې سوا کو نه لاره کیږي چې ورګي زه خبرې کې ته به غل رسولې لاغه دې ګوره قانون دې هر ځای خو دا سی به قانون عمل کوي کنه هل تاسو قانون دې ته ګور نه یو سپایي ولاړ اټول خلک سان علي سونو ګاډي ورا رواني چې مخکې نه پولیس ځای راشي ته وګه دې ساتي چا وېست قانون دې پولیس دې بيزايا تنگ نه کته لاسو نقصان شو نو ګاډي ورا سره سمي له باندې پولیس دې نو بیا موږ دعاګانې ورته کوي مېره دا بو سکی بیر اپری خواسی نا تالتا نسیو زیلار که سادر غڑو لی چی مرگدی سگوری جیل لبی رسولی نو تجارت صحیح دی وغی بانی وزان پوئی چی کمشی ممنوع نده نو فضلا من ربکم حلال مال دو وجد تجارت وای کله چې را کوزی گئی تاسو را واپس کی گئی افد تم وای واپس کیدو تم ان عرفات ان عرفات لا اے په زمانه د جاهلیت کې دا طریقه وا چټول خلق با عرفات سلاړل د میدان عرفات د حدود حرم نه بار ده او قریش بنت لوي موږ مشران یو موږ بس د حدود حرم نه نوزو د جنبی د اسلام حج کولو د دې قریشو قتل چې دای په د میدان عرفات لاله شي کړه نو د الله حبیب لا او د مزدلفین از عرفات تا او د جاهلیت غرسومات جول مټاو کړي دلته زه کوی چې را واپس شي د عرفات فذكر الله الله را یاد او عند المشعر الحرام فمزدلفه کې او د ذکر نبراته تلبیه وایا لا اله الا الله وایا دعاګانې کاوا حاجیان صاحبان چې ماخام نور پریوزی پر نه هم د ذلحجې د نور پریوتو نه پس د دې وقوف وخت ختم شي یا څوک پیدل او څوک پسورلو کې مزدلفه کې راځي ترازی مزدلفه کې شپه رول بعض اهل علم وې سنت دی سوک رکن وی سوک ورت فرض وی زمونږ مذهب حنفی دا دی چې مزدلفه کې شپه رول سنت دی
خو د سبا د مز نفس لغون ته مخ په قبله او درې دل د حج د واجبات نه دي د حج نه سن دي د واجبات نه دي دی وجنه ګور دا د کول در باندې ضروری دي په کتاب کې نه شریف ذکره مونږ مختصر د حج بیان کړي چې یوسف پیری وره ځان سره ولي کوي ابه ځان سره یاد دلته چې حج وانه راځي نو مونږ ولول رمبه کې 60 واوره حضرت وعده والا وام چه بساری ہے رسکی جدا ہوا ہو رہی غرمہ پر روڑائی لخوری جدا ہوا ہو رہی غرمہ پر دماغام روڑائی والا خوری جدا ہوا ہو رہی ناغی علتا ہوا ہو رہی دلتے پی مونگ پوئی کو لطاسو مونگ کتابونو کے مونگ حج ہوئے لے پدیل پوئی گئی زان لگا حج اگا بیان واچوئی دو عمری اوشل میں انٹا بیان دے زان لواچوئی تک سباب خلق عمری لے جوئی ودتا علی با مولای مال عمرو خایا نو هغه نزد کوي دا مرګري له وای کاری ساک زلمو له عمرې بیان واچو د حج بیان واچو وذکروه کما هداکم ویلا را یاد ویلک څنګه تاسو له تعلیم او هدایت کړي دا هداکم معنا د کما علمکم المناسک لک سنگ تاسو ل تعلیم د مناسکو درکړي اے باز خلک چې حج لري او نن بل وروي حج ګرام نه خو چې خلک څه کوي تم کوا اچھا لې ذکر وکړي او خو چې خلک څه کوي بزو کو وینا اوذ کروه کما حدا الله چې سویری هغه عمره کې الله چې سویری هغه حج کې اگر کوئی تاسو مخکد دینا لمن الضالین خام خادنا پوہنا ثم افیدو من حیث وفاد الناس بیارا واپس چی تاسو من حیث دکم زین افاد الناس چی خلق را واپس کی واستغفر الله وبخنا وغفر لنا ان الله غفور رحيم بیشک الله ډیر بخون کې او مهربان دی اې دي کې مخکې ګرا اسو فائدہ افستمه وي دا د عرفات نه مزدلفي ته عدلت افیدو د مزدلفین مناتا حاجی دلوی اختر شپا دا په مزدلفه کې تیری ساری وختي را پاسي مز په جمعو کې د بیا به مخ په قبله ودرېږي دعاګانې وکې اچې دومره وخت پاتې شي د نور خطو ته لکه دوه رکعاته نفل نو دعا به بس کې او منات برازي دا سورې د حاجیانو د منډو تلوي او قربان د الله د حبيب د تعلیماتونه موسی د اجي شه موږ سوځلو کې شامل دي هغه کال باندې را سره دی دا یو مسله ده چې رسول الله عليه السلام د مزدلفه پشپت حجد نو کړی ته امت ته شانتیا ده فارا نو ماته مې امر شر بچي وي وېدو خو منند سنتو د استفاده وجه نه تهجد نکو ما ورته بچي زموږه مخه حالا او کچره تهجد نو مخک را پاه نسیدو نو دومره غنی چې یو غنټه کې ته د اودس نه فارغ شه نو دا باغی به خوشاله تا نو مې کوم باندې سره را پاه سیدو نو بس د وقوف غو وخت برانه ختمي نو دې سنت باندې سمل کول د دی وجنه ګران دی چلتا اودس ماته لخلک قطار کې ولاړ دی نو تعالی ک غنټه کې فراغت حاصل شو نو په دې شکر ادا کا صرف سکال دا ځو چې موږ د دعاګانو کې الله آسانه کې آسانه کې بل دا دعاګانو وجه ودا شي آسانه او تا باندې ویجی د مزدلفي پښپدي باتروونو سره سوکشتا کله الله یو شي آسان کې نو دا د دعا کوله چې الله تا آسان کې آسان کې بس دعا الله دعاګانو قبلې تاسو سو او دې چې الله وې ز دعاګانو قبلو نو الله آسان کو مزدلفه کې دا سيزه را لملاو شو چې بس یو پلم دا د سماعتي زيونه
نو دا الله حبيب تهجد نو کړي ک سوګ دې اتباع د وجه نه په دغه وخت تهجد کړي نو دا د سنت وې اتباع وې دا الله د حبيب لکه سکړي نو کولو کې اتباع چې سي پریخي نو دې پریخو کې اتباع نو هغه چې می تهجد نو کړي امون دې دې نو وخت را پازې دې بیا کا او داس کوو سره باندې لاړ ځکه سنت طریقه دا ده په مزدلفه کې چې سبا راو خو باغ بوې باغ پسې به دوه رکعات وې اسمدستی به د جمع مسکه جمع نفس بیا مخ په قبله او درې کې دعاګانې وکې وای بخنا غواړې د الله نه ان الله غفور الرحیم بشک الله ډېر بخښونکی او مهربان دی فإذا قضيتم مناسككم پس کله چې پوره کوي تاسو فعل د حج فذكروا الله نور یاد وی الله لره ذکرکم اباکم پشان دی ادول استاسو پلاران خپل لرا او شد ذکر یا ډیر زیات پیا ذول کی فمن الناس نو بازی دخل کو نمنا وسوغ دی یقول چی وای ربنا ازم رب آتنا فی الدنیا را کی منت پا دنیا کی او اخیرت بالکل ہیر کڑے وما لہو فی الاخیرت من خلاق نبی داغد پار پا اخیرت کسی ساو برخاب ایوی چکل حج پورا شو نو سلار آیا دوئی لکه څنګه جاهلیت کې پلاران به مرایا دول اے حج چې بو شو نو دا د عرب خلق بکې ناشتل نو بیا به د نیکونو د پلارانو پاغه کارونو فخر کولو یو بوي ان ابي کان عظیم القبا عظیم الجفنا یاره زما پلار ډېر غټه خیمه به لګول او غټ کاسی به وی کثیر المال فاعطنی مثل ما فیتو ربا زما غنیکل او پلار لچې د سمره مال ورکړو دور مال راکا نو د پلار نه بغیر به اټو سیا دولنا دته وی پلار پریزا الله را یاد کا دا د جمهور مفسرین قول له دا غی په کارونو به فخر کولو اتشه دنیا به غوښتا تشه سبه کولا دا دې کې مې حاضرې وې دنیا او غواړه دنیا غوښتل سناروا نه دي ور سره آخرت هم غواړه اکه تشه دنیا غواړه او آخرت غواړه نه دا خو د نقصان خبره ده بیا په آخرت کې سني یو ځل موږ سره یو حاجی دا نه ډېر وګت بولډینګ دی لا جوړې دو دا هغه پر دا سکتل امر دی ولوي چې دا ګوري وای په سیو می دا سی کرا څه پوه شو خبره باندې دا ځکه وي وای باندې ته چې دنیا یې هغه بولډینګ لږ ګول ټوپای د سر نه غورځي دا هغه لکه چې وای په سیو می دا سی بولډینګ نه کرا و یو حاجی لار ولته بسونه غوښتي ډېر شه نو چې دن تراغه ته خدا قبلي کې ډېر شه بسونه ول الله ورک نو یې ساري جی وفاسي ته وی به اغه یو ډریور نیولې اغه یو جنگ کې درې یو هغه دا سر نیولې وای یو څو خيار سړی ولې سر نی سما د دې سرخو کې سوال دی ال تکړو ډیر مال دا پریشانو سبب جوړيږي هغه بیا څه کړو سر نیولې ولې سر نی سما او تا سرخو کې سوال کړو دنیا ته وغواړه خو حلال وغواړه ور سره سوال دا خیرت موکا بعد وای د دې پلارانو پشان دی آتش د پلاران ندا مراد دی اله کوئی معصوم چې سی پلار لا आवाज کوي مور لا आवाज کوي وګور پلار وی والا وګور مور وی والا پلار لا وای دارا ک مور ته وای دارا ک نو یو صورت معصوم وی نو پلار مور لا به आवाज نه کوي اوس غلویشه د پلار مور د ذکر په ځای الله ته جړه فریاد وکا درې مقصد اهل المدام ذکر کړي لکه د پلار مور د پاره هر بچي غوسه کیږي دا غي دي عزت نه دي خلک شړي دا
دل تو ویل ک څنګه د فلار امور د فار غسکیږي دا سید الله د دین د فارمشا وګوره د تشی دنیا نیت کچاو کو یا په عبادتو کې نیت د تشی دنیا د مال او فی الاخره من خلاق دا منافقانو ریاکارو بدا شکول چې په اعمالو کې به مقصد تشی دنیا وا دا سی آیاتونو قرآن کی دیر راغلی زان سرولی کئی سورہ نساء کی مرازی آیات یو سلسلور دیر شم سوک چی پنی کو آمالو د دنیا نیت کئی حج د دنیا دا پارا کئی مز د دنیا دا پارا کئی آیو زلی و سڑیوی گر دا دسی وہی حج میں سے مخواختے پو یاجی سڑے میں جا سبی فقیر نہ لے دی دلے وہی دی وجہ نہ میں حج مخواختے مال ور سر لے دی تعالی ہوئی مال لے دی کی خطب پا کنیت دا اللہ دا رضا ہوکا لکتار ترمیدی شریف حدیث دا اللہ بھی بوئی تابیو بین الحج والعمرہ وہی دا حج و دا عمرے پا منس کے پر لپس والے ہوکے عمرہ دیوکا نوحجوکا حج دیوکا نومرہوکا وہی دی بانی دوسی زنہ ملاوی گی یو گناہونا ختمیگی دویم فقیری پی ختمیگی فا انہما ینفیان الفقر والذنوب دلتا ہوئی اعمالو کی دتشی دنیا نیت مکو دا غشان آیات سور حود کی مرازی بین لسم نمبر حیات تے او دا غشان آیات سور شورا کی مرازی شلم نمبر لے دغشان آیات سورة الاسراء کی مرازیت اللہ سم نمبر دے تشد دنیا نیت بنکے اپنی کو آمالو کی دنیا نیت بنکے نیکو آمالو کی نیت بید اللہ در رضا ندا دنیاوی فائدی بور سر اللہ دغشان راولی دنیاوی فائدی با اللہ دغشان راولی دغشان آیاتونه زه په زیرا غنیلی لکه غری د مثال لپاره د سوره اسراء د آیات 33 نمبر من کان یرید العاجل تعجلنا له فیها ما نشاء لمن نرید من کان یرید العاجل هر غسوک چیرا دل رید دنیا ایتش دنیا مقصد دے منافق دے کافر دے ریاکار دے عجلنا لہو فیہا پتلوار سرب ورکو دلر فیہا پدی دنیا کی ما نشاو دے خوبطول غواری اغا عمر چی سمر زمون خوخشی او غواړو خو به ټول خو ملاويږي بچا تعالی من نورید د هر هغه چا لپاره چې زموږ اراده شي ثم جعلنا له جهنم یا به وګرځو د لپاره جهنم ځکه د دې ژوند مقصد ته دنیا وا منافق او ریاکار او کافر یشلاها مذموم مدحورا وردن بشیدی جهنم تا مذمومن دتب بدر دویل شوی مدحورا او دے بیرٹ لشوی ومنهم او زنید دوین منا وسوب دی یقولو چوائی ربنا ایز منگ ربا آتنا راکی منتا راکڑی منتا فی الدنیا پا دنیا کی حسنتا توفیق دنے کو آمالو وفی الاخرت اخیرت کی حسنتا بدلی دنی کو آمالو وقنا عذاب النار بچو ساتھ مند عذاب دورنا اور دا یو جامع آیات مبارک دے کلم چی دعا کوئی نو دا آیات فکیوائی لکم مزخر کی منگوائیو مزخر کی مونږ ته مشران اصل سو ربنا اتنا فی الدنیا
زمگا بچے کاری حذیفہ سے امنا یو عالم مدینہ کی تپوس کرے وی داتا سجدہ وائی دیدی سے دلیل لے یو مسئلہ رکھا تی وی دیدی سے دلیل لے چیتے دم اس باخر کے رب بناتے ناوے نگو را خصوصی دلیل دید پارنشتا و حدیث کی راغبی دا اللہ حبیبوی تشہود بوئے درود بوئے ابیا چې دې کوم دعا خو خشنو الله نه وړه زه زموږ په کې دا خو خشوي په دلیل پوه شوې کو پوه شوې که څوک درلو چې د ربنا آتنا خصوصي دلیل بخې نو چشتنه کوم ځای کې ولاو خې که په پوه شوې وای ثم يتخير من الادعيه ما شاء د درود شریف نه پس د سلام نه مخ کې چې کوم دعا دې خو ها نو ورسره نورې بزکای خدا جامع دعا دا کل اگر بازی او نما تپوس که جستاسو توجو یو شی دراش دا پا عموم دا اغا حدیث که دا دعا راغلی خصوصی دا دی دعا دا ویلو زان لخصوصی دلیل نیشتا پا عموم دا دلیل که راغلی ای دنیا که حسنه سلوائی دا ور دبر جامع دعا دا بچی چا داو وقت دا ور تدیر روی دا اللہ حبیب بدا سی دعاگان خوخولی دیتا ہوئی جوامع الکلم الفاظ لنڈی خوصدی پرے نخل وی دنیا کے حسن صدا عافیت دے روغ رمٹ بدن دے سو پریشانی نشتا دنیا کے عافیت صدا رزق کفاف دے دے ضرورت مطابق رزق در تملاوی گی نہ کم دے چت پریشان ہے او نہ ډیر دے چتا دے گڈ وڑو خراب کی یو مانا دام دے دنیا کے حسن سرنی کبھی بھی بل مانا د حسنی دام دے دنیا کے حسن سر علم د قران او سنت او د اللہ صحیح عبادت د حسنی یو مانا دام دے دنیا کے حسن سر حلال او نیک مال یو مانا دا حسنی دام دا الاولاد الابرار نیکان بچی جستا دا سرگی پی اخیگی دنیا کے حسن اصلا ہے دا سی کارونا دیو کل چی خلق دی تعریف کئی سوک دربان لانت نوئی چی رب دی لانتی دے سوکل سناء الخلق دارنگی دنیا کے حسن اصلا د کافر دشمن مقابله کې د الله مدد ده ا دنیا کې حسن صدا الفهم فی کتاب الله تعالی د الله د کتاب صحیح فهم نه دنیا کې حسن صدا صحبت الصالحین اې د نیکانو مجلس کې ناشته د علماو نیکانو مجلس ده هر وخت پکې د زن کدن د قبر او د خو اخلاقو او دخو اعمال و خبر یوری دنیا کے حسن صدا الرزق الواسع فراخ رزق دیو جن علماء لکلی وی دی دعا د دنیا ار خیر را جمع کڑے دے او ار شر دفع کڑے دے ذکر دنیا کے دا حسن سوال هر مطلوبی دنیوی او هر مطلوبی دینی ته شامل لے اگر حسنا دلتا نا کیرا دا او دی حسنا چی نا کیرائی نو دا پا اثبات کی پاکی عموم نی و دا غو مرد چی مطلق دا نو دیدے کی دی مراد فرد کامل دے او فرد کامل دی ټول نیکو ته شامل دی دی ټول نیکو ته شامل دی اخرت کې حسن صدا ها دا حسنې معناګانې چې په دنیا والو ورې د سپکې پاتې شول کنه که صفاتې زوګ دی وای چې بلګې شي پکې پاتې دی او د اخرت حسن صدا جنت دنه کی دلی دا الله د عذاب نه پامن کی دلی اسانتیا د حساب دا
او الحور العين دی د جنت حوری دارنګ لذت الرؤیا د الله د دیدار اغل لذت او خنه د گناهونو معاف کی دلی او دارنګ ثواب دے دیو جنو یا انس رضی اللہ عنہ لچ بچاوی دعا را تو کئ جس دعا بے کول دایات بیم پکیوی ویچا ورتوی دعا را لوکئ ناغی اللہم آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرت حسنا وقنا عذاب النار یو سات دی خلقو خبریو کی نجکل پاسی دل ویا ابا حمزہ دا انس رضی اللہ عنہ کنیا وی مونگ دا پاسی دوی رادل رو دعا را لوکا ناغوی تاسو ارادل رئی چی دین کارون در بانے گران کم چی دنیا کی حسنہ ملاو شو آخرت کی حسنہ ادور نبچ فقد آتاکم الخیر کلہو نور در دسو غوارم ما خودشی پریخ ہے نای نگورا الفاظ مختصر دیتا جواب الکلم وی دا دو سجدہ کم سلے دعا کولیشی رکو کم دعا کولیشی دارنگی دا سلام نمخ کی دا درود شریف نرستم دا دعا کولیشی نو دا یو جامع دعا دا دا دنیا و دا خیرت طول خیرونو تدا شامل لی وکنا عذاب النار او بچو ساتی مونگ دا عذاب دا اورنا اولائکا کله دو قسم خلق تیر شول یو دنیا غختا او بل دنیا و خیرت دواړه غختل دلته وی اولائک دغ کسان اشاره و دې دواړو ډلو ته لهم نصیب مما کسبو دوی د پاره ای سب وی د هغنا کسبو چې دوی کما مال کړی دی والله سریع الحساب او الله ډیر زر حساب کوم کې الله ډیر زر حساب کوم کې نو لایک کی اشاره دي زوارو ډلو تا ور سریع الحساب اول زل تا ستراغه دا بیا بیا راځي د دې دې کې ځان په معنا باندې پوکای بیا وستا سو امتحان وی په دې ځکه اے اللہ چې بنده سره حساب کوي نظر حساب وګي دی په لګورې موږ چې حساب کو په ګوتو شمیرو په اسبابو شمیرو په سینه کې مشمیر دي دا غشي کتو ته ضرورت وی فکر له ضرورت وی الله دې دې ټول سيزونو نه منزه ده نو بس ډیر زر په حساب کې شمیر مې له ضرورت نشته اغلب شمیر دار څه سري پته دا ورتا یو د سړي ول حساب دا معنا ده دیر ضرب حساب کی لکالی رضی اللہ عنہ چې تچاوې چې دا تمره خلق به یو د ټول جنگونه او پرزونې دی سره به حساب سمره کی حساب کې به سمره ټیم لګي کال کما يرزقهم علی کثرته دا سی آسان حساب بو کې سمره ډیر دی په یو سات کې ټول ماړک اکتا لے ویلے ویلے نند زل سوابی دا خوراک بتور کے نصور رضی قبط مشوری والا را غختل چه سور روٹائی پکار دی انا تنورون والا بو اپت رکر بای خشاکون را چلو او اللہ ٹول مانکل اٹھو سبتی خبر نی لکسنگا چی اللہ رزق ورکی دا سی باسان حسابو وې د قیامت نیمه ورځ به تیر نه چی حساب به ختمي ودغه مرده د ارز به د اعمالو په اعتبار وګړي لړدي په مؤمن به د 50 زره کال ورځ دومره شي څومره چې فرض مزده اګه بیا زموږ د پښتنو د مونیاد په پوزيټي او په 2 سکند کې څلور رکعات کوي ها بھائی استاد مزده ا دې لیک په کلا را کلا را دې ها بھائی اپا کافر و بدارس پورس شی پسوس درک تاسو کو دی دنیا کم دے سوک چودو شو
نو چې بانګ وای دی وای دا بانګ یې ما دا بانګ ولا غلط شو که څه ما خو له پری وته نو اچا باندې غم دې بیماری دا نو پاغه دا شپه د کالو پر شوا دا غم شپه دا کالو مړې دا خوشاله یو لکه نو پوی نشو نو مؤمن به په دې پوی نشي د فرض مز عمره بشي او کافر د پاره به پنځوس زره کال شي دې مقصد دا دی موږ تاسو له وی دوره وخت ورې پاتې نه بس مرګ د سر د پاسه ولاړ دی قیامت بس رانی زیره ډیر زر در سره حساب کی کسکه نو زر سره روکا تاسو مو ایو بوډا کېګه م بیا به بچی از بجومات کې ناشته بوډا کې دو پورې کله سړیو نه رسی بس موږ دا درس کو وخت وار دی جاګيري تم یو مرګ نه کې ناش هغه راځي غرور راغله او موږ دعا وکړه وې رور به بس وفات شو موږ سره په آخري درس کې پدا هو نن درس کې ناز یې شپېره بیمارې سبا وخارو کې پروت وې الله ډېر زر صاحب کوي مرګ او قیامت ډېر زر را روان دي کسکه نو بس زر زورکا واذکر الله فی ایام معدودات رایات کوي الله پاغرزوش میر کړو شو کې فمن تعجل فی یومین نو هر چا چې تلوار او کپ دوو رزو کې فلا اسمال نو نشته شو ګنا په د باندې ومن تاخر او څوک چې رستو پات جوړې مې رزه تم فلا اسمال نو نشته شو ګنا په د باندې لمن تکا دا حکم دا چا د پاره چې د الله نه یریږي واتقوا الله او یریږي د الله نه پټول کارونو کې وعلموا او پوه شي انکم چې یقینا تاسو الیه تحشرون دی الله تبر اجم کړي شي لکه څنګه ګور حرم کې جمع وي په مینا کې جمع وي عرفات کې جمع وي دا سه بالا تر اجم کړي شي الله را یاد وای فرض معلوم کې د دې رز معلومه نس مراد دی او د وذکر الله نس مراد دی نو دا غدرې رز د ایام التشریق دی درې ورز د ایام التشریق دی او د ذکر نه مراد سره موس پسې ذکر کوا دا درې رز د اختر د رز سره دری رضی بازی سلور وی داد قربانی رضیم دی نو قربانی بانیم دا اللہ ذکر کوئی اداد جمراتو دوشتو رضیم دی نو چه جمراتو لیم دا اللہ ذکر کوئی آیات مراد اگر تکبیرو ندی ایام التشریف کی تکبیرو نموائیو کنوائی دا با حاجیم وی او غیر حاجیم وی اللہ اکبر اللہ اکبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد او دا الفاظ په واځ نور مذاهب کور سره نور نور وای دی الله سورزو کې اسیر د ذل حجې تکبیرونه ویل پک وای بازارونو کې پتی زتی زس وکوي پلارو کوشو کې پتی زتی زوي خلک دې پور پسې وای نو مونږ چې ذکر بل جاهر نو لو سپیکر په لګول ټول خلک مله خوب ویست خو شیشه ته پتی زی نو که چامړو کو خلک نو کولاږي دا مونږ بدنصیبی ده چې چرته نشتا نو لو سپیکر مله لګول ټول خلک متنګ کړي چې چرته شتا بیا ور چې خپلار زموږ د خلینو خبره راوځي ورب په بازي ملکونو کې او خاص کر مرکز د اسلام مدینه منوره کې دی له سورزو کې گاډي ګرځي د ذکر आवाजونه مه ور غلا بچلې مې داسې وې دا غا یم تشریق دی ګاړې بازار کې ګرځي الله اکبر الله اکبر ورپسې ټول دکاندارانو موي د چې کوم شی سنتي فقې باندې عمل پکار دی په بازار کې به پتی زوي کور نه رواني پتی زوي وي پتی زتی ز ذکر ټول ایام التشریق کې
او هغه کې مساجد کې دا کوي مسجد نبوي او مسجد حرام کې د موز نه پس یو کس د موز نه مخ کې یو پت پلو سپیکر ذکر کوي نور ور پسې څه کوي نو چې کوم ځای کې دی انت پکار دی چوش اځه جنت نشتا دا موږ بدل سی بي دا چې کوم شی په دین کې دی اکو نه اځه کوم نشتا پاره مو جنگونه او مناظرې دي دا بدل سی بي دا کنه لا چې کوم ځای کې دواشتا غا یادو نه او چې شرط نشتا پاره مو جنگ دی او چالو وای د کور زدن لګې زو دعا نو ني مولاد دا کوي او ني طالب دا کوي اجنازي پسې دعا مې او بلې په سر مات اوس کشته نه کنه اے د بیت الخلاء زدن کې د څه دعا دا بازار څه دعا دا قبرستان باندې مسنون څه دعا دا مسجد زدن کې د څه دعا دا تزولې شړی ادر دې زر نه چې کوم شیش تا غا کو نه او چې کوم نشتا نو پاره مو جنگونه دي دا مو پسې نفس او شیطان شه وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ چاچه تلوارو کا پدو ورځو کې فلا اسم عليه نو پد ګنا نشتا او څوک درې ملم رسپات جن ګنا نشتا قرآن په مسله پوي کوي د اختر پر زبان حاجیان صاحبان الله دې زموږ په ټول په نصیب کې حج وکړي نو حاجی چې راځي د اختر پر د حاجی درې کارونه دي متواتر یو بل پسې یو بل پسې سلورم اول چې دی راځي نو ما دې ګوتو لګولې دا وزره مینا نه را روان دي دا یو جبرې اولا و پریزي جبرې استاد هم پریزي دې درې می ته جبرې اقبوي دا به په وګي ټولي هر ګټي سره بسم الله الله اکبر بووي اذړوبې کیچې سره بد د دې تلبیې وختم د چې د حج حرام تړلې او تلبیې وی لبیک اللهم لبیک لا شریک لك لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شریک لك ربې کیتی سره بد د څه شو تلبیې باندې شو اوس په ول سمرز د زوال نفس بیا د جمرات وشتو وخرا نو دې بدا اول اولی په وګیټو دینه پس بوګده دعا وکي وې دمر دعا راغلی لکه څومره چې سوره بقره سره لسته شي پولیس کال ته یې رس جوړیږي خو چې دلته مخ کې شیاړه خلشي بیا درسونه وای نو خوګده دعا وکا بیا بدا دوی ما جمر اولی په وګیټو باندې دینه پس بم خوګده دعا وکي نو درې ما چې دی وښته یې ساره کې بنا دا ګور هغه د اختر درځ نه پس فمن تعجل فی یوم یو رس پکې رااله بیا په دولسم ورځ باندې درې واړه جمرات اول دی په وګټو وښتو او هغه نه پس دی دعا وکا دیم دی په وګټو وښتو هغه نه پس دی دعا وکا ا درې نه پس اشار نشو دا ګور کې اوسې په دولسم ورځ باندې درې واړه جمرات وښتل ا دې وای ز نور په مینا کې نه پاتې کېږم فلا اسماله ګنا نشته زیری پس پل بلډینګ لږی شي صرف یو واجب په پاتې دی چې اوی ته د رخصتۍ طواف وې طواف ودا راځي کله مدینه منورې لږی اکلی لراځي نو اوی نه مخ کې ودا طواف وکي ځکه د رخصتۍ طواف پکار دی چې اخر کې وي اپ کې اوسره وې زدره مې راځي لپاتې کېګم دا د اختر سلور مجوري یو ورځ د اختر وا ورپسې یو لسمه دو لسمه نو کدی وای دی ار لسمه نه پاتې دی نو خو خبره ده رسول الله علیه السلام چې حجۃ الوداع کړه ناغی دی ار لسمه ورځ لم پاتې شي او په دی ار لسمه ورځ بم بعد الزوال جبرات لري زموږ مذهب حنفی کی چی دی چې په دی ار لسمه ورځ قبل الزوال وشتې شي دا قول ضعیف دی رسول الله علیہ السلام عمل سره ټول صحابه نبی علیہ السلام په دیار لسمن بعد الزوال وشتي اکم قبل الزوال دلیل دی داغي کې علما او ضعف ذکر کړي دي پوښښې په دې باندې دې تګره دې د لسمه ته نفر اول وای ا دیار لسمه نفر چې دې ته نفر ثانی وای
اوس طالبان فقم نه یادې په خوا به غنور سره یادو لسمه کول قسم دې اوس فارغ شي د سجده صحوی په طریقه په پوي بس اخره کتل لي کتابو له په خوا چې یو کودوري وي رغه په ټول فکر وانهوله اوس لکه څنګه دا دغه فقه سخنه یادې ځان په مسله نه پوي دغه په دوله سم چې سوغا دې ته نفر اول وای ادي ار رسمه ته سوای دې ته نفر ثاني وای وای دا حکم دا غشا لفار دې چې الله نه هریږي واتق الله ای فی جميع امورکم پټول کارونو کې دا الله نو یریږي والمو کو حشی انکم الیه تحشرون چې بشکتا صبح دې الله سره جمع کول شی ومن الناس او بعض دخلقنا زن دخلقنا مناغ سوق دی يعجبك قوله چه تعجب کی باچئی تالرا قوله ونادع في الحياة الدنيا فبارد جند دنیا کی ويشهد الله او دے گوا کوي الله على ما فاغس في قلبه چه دد پزر کیوی وهو لد الخصام او دے سخت جگڑ ماروی دے سخت جگڑ ماروی وَإِذَا تَوَلَّا سَعَى وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا نَمُرَاسِرِ یو وی امور د دنیا دی او اسباب د معاش دی ای باز خلق د دنیا بارکه دمر او خيار دی چې د دې او خيار ته لو ګور نو تا به تعجب کی واچي خود دې نه خبر نه دی ادا خو به د کافر و دی الله دې معافي او کین مسلمانانو کې براغه تاسو له براشي پسور روم کی زان سر آیات دی کئی وم نمبر یعلمون ظواہر من الحیات الدنیا وهم عن الآخرت هم غافلون و ایدہ کافر پا ظاہر دی دنیا پوئی او آخرتنا نا خبر دی تا دا کافر خوئی دی لیکن دا آیات دی کافر بارکے نن پا منکر آملے د دنیا په کار کوي کله به کاري کله وريبي ادا خدای او کدا ناکار لري لا کار لري په کوټه خو کلی مراله ناراضي کوم بیا مونږ ټول غلطه ویلي باغ ناراضي ا بابا دور ضروري چې باغ وي کولې غلط کوي مړای نه دی شي په دې په خبره باندې نو باغ غلط وي اقامت غلط وي سو کولې ویلي شي دا دې اورې نیک مولا دې دې ډېر سړی دې ناغي او سړي په باغ غلط وي ریباله باندې سم کا ریبار چې ووتی او سړي تبلیغ کې درې دې غوړي غلې مې ما باغ لګوو نو درې ورځې کغله ګولیو کې دې چې هم باغ نو زده کړې نو ولې تا باغ یې قامت خو بالکل ټیک ټاک دی وی خبر استاد مال وایي چې غلط دی نو مال یې زرا پسې مز نه کوي څه پوښې په خبره وایي نو په کار دې چې باغ او قامت چا تا وایي یو عالم دی واره وایي وایي یو تبلیغ کې یو امیر شپ ته استاد لوي وایي په دې کلمه کې مونږ محمد رسول الله وایو ابان کی وایو اشهد ان محمد الرسول الله سپوږې په خبره باندې نو یا مولا می دا می سره به څنګه پوي ولې دې نه کې دا ان کې دم رزور دې کنه یک غر له اړام کوه به ما په لغور رسول سپوږې په خبره باندې ته یې په کلمه کې محمد الرسول الله دې اپا بان کی وایو خطوې جي اشهد ان محمد الرسول الله ناغوی او سمی جنے پدی پویلے ہی جی انہ دے و انہ دے اغوالی دی انہ کی دم رزور دے کھنا فکر غر لدی اڑام پاما میں اپنے غرزورے نوزگور امی سڑے کدے دیر وقتم دن کیوں لگئی
دې په محمدونو په محمدن پويږي ایمان سره وایي یو ځل چې ته بیان دلانو مې یو خد ډاکټر سپیشلیست ما ته وایي وایي سورہ رحمان کې وایي چې ذل جلال او بل کې وایي ذل جلال وایي په دې مې پوي کا نا اوس ما پویول شو چې یو کال سبق ویلې وې صرف نحو مې ویلې وې ته په ذل جلال او ذل جلال په پوي وې تاسو به ډاکټر څنګه پوي وې کې تاسو نو وایي ذل جلال او ذل جلال به ته په ویولې باندې امپریشن وخایې په یو سات کې کنه چې دا تاسو امپریشن وکړ سره یو غنډو نو ها مال هم په یو سات کې خې دا ارشی د پاره خپل سوي د دیو جن ګورک چا یو عالم چا دا وایي چې بای بانګ اقامت ته غلط ته او یو امی سړی دی واره دی وایي چې استاد له واره وکړه ایمان سره وایي دې په محمد نو په محمدن پويږي د چې په نه پويږي عوالم وروي چې غلط وي اتا وروي چې صحیح دی بس هغه سره دی واره سره کو هغه سره په جګړه کو هغه پس بیا موږ څه کوي د دنیا بارکه باز خلق مونږ پويږو خو د دین بارکه څه دی د دین بارکه نه پويږو د مو سبق نه راځي اما انا خو یو راځي نه زموږ د کلی تبلیغ والا یو ډېر د کلی مشر به وتل نو مالې بیا خبره کوله د ټول کلی مشر وای په ډېر میراتونو مو اجتماع له بوتلو د تبلیغ والا یې موز بو وارو وی چې زور اخلاص وي نور موز نه ورته وای لا وی چې ما کې رانو تخته دو په اجتماع کې به څوک مونږ دې شي دغه موز د خپل پکار دي ته خو جرګي کې د کلی فیصله کې موز نظر دي کلمه نظر دي دا خو اصل کې د کافرو خنن په موږ مسلمانانو کې راغله اې د دنیا پکار کوي وو د دین پکار نه کوي وو د دې کې دا مذمت ذکر کړي فل حیات الدنیا نه مراد اسباب د دنیا دي اسباب د معاش د دنیا په کار پوي د دنیا په غټولو پويږي خود دین نه نا خبر اي او اشهد الله لا ما في قلبي گواکي الله پاغه چې د پزړکي کړي د دروغ د الله او د رسول او د دل محبت دا وی کوي او دې سخ جګړ مار دې او هو لذ الخصام سخت جګړ مار دې ای وای جګړې کسړې جګړ مار دې که خزا نو الله نه خو هي ابو شریفان خلک هم نه خو هي که خو هي دا خلک سرګن نه وي خو سره الکه وي دا سړې ورډې جګړالو دې ځان ته ساته بعضې زنانم جګړ مار هي خلک ته څه کوي ځان ته ساتي ني جګړ مار سړې خوخ دې نو خزا به څه خو خشي جګړ مار حدیث پاک کے راغلی بخاری مسلم شریف حدیث دے ام المومنین عائشی صدیقی رضی اللہ عنہ روایت سے او دا حدیث مشکات شریف کی مراغلے نبی علیہ السلام ہوئی ابعد الرجال اللہ تعالی لذد الخصم دیر چې دا اللہ بدیشی پسڑو کی نو جگڑ مار سڑے بدیشی پہر سے جنگ دے پہر سے پرزونی دی دا ډېری جګړې وره خوې د منافقانو دي ذکر اې د دنیا سره به انتها مینا دا نو ډېری جګړې دي او ډېری پرزونه کوي دیو چې د سړې کې جګړ ماري نو امخه خبر نه راو که خزه بای سره ګور خپل د غزه ډېرو خلکو د لاسه خلک مسجد ته نه راځي که د یو سړی داسې اخلاق دي چې جممات له سووک نه دا سومره خطرناک اخلاق مونږ چلته و یو سړی اوس هم ژوند دی دما وړې د جممات ل را ځ د افلان چې ژون دی با به نهګورې ځکه بعضې سړی ناستې وختي راغلی ډډ والی او چې څوک را شو خوله ورواچی دا سړی که زه اوس په مپ کوي خوله به راچی نو د د وجې نه ډېر جممات ته نه باز زنانه ګور منځونه م کوي نفلونه م کوي او پینځه سو تسبیح پیدا کړي او گاوندی خپل انګین دي یاد انګین در خپل خواخ په اور کې ولاړ دي مشکا شریف کې حدیث ده
او کزان لمنگا کتاب پیدا کو اعلام الموقعین دا دا حافظ ابن قیم رحم اللہ ډېر خکل کتاب دے دا غی پاخیری جل کی دا رسول اللہ علیہ السلام فتوی را جمع کری او دا حسن کی حدیث دے دا مشکات شریف نبی علیہ السلام نے تپوسو جی فلانی زنانا ډېر فرضون فرضم کئی او سنتم کئی نفلونم کئی هر سکی لگی آئی خود خلین گاونڈیان او خلق تن دی وی دا با اور تزی جہنم تبزی وی فلانی زنانا فرض کئی سنت دا کئی اد ډېر ذکر او دا نفلو ٹیم ورسر نشتا خو خلی سنبال دا د دې د خلی د شر نه غونډیان تنگ ندي رسول الله عليه السلام ودا به جنت تزي وهو على الذل خصام او دې شخص جګړ مارو جګړه لوده و اذا تولى د تولى یو معنا دا تاسو مجلس کې خوې د محبت خبرې وکي او یې قسم دې الله غوا کوم چې زما د الله او د رسول او مؤمنانو سره مینا را وإذا تولى كل شيء واوري دوستا سود مجلسنا سعى في الارض کوشش کوي پزمکا کې ليفسد فيها چې فساد خور کې پزمکا کې ويهلك الحرث والنسل او هلاك کې فصل او نسل والله لا يحب الفساد الله نخوف اي فساد یا ویدا تولا مانا دا ویدا تولا اے کل چوگر زیدے والی سمشری ور تمیلاو شوا لاسو کس افتدار و حکومت راغے سعا فی الارضین کوشش کئی پزمکا کی چی فسادو کی پنے کی ویوہلک الحرس والنسل او احلاکی فصل و نسل بعض علماء لیکلی وی ظالم پزمکه کې فساد کوي د د ظلم د وجنه الله باران بند کو نګور فصلم تباشو او نسلم تباشو ابو هريره رضی الله عنه روان دي چاوي دا حديث برسو ذکر کو بیا آیات دلان دي وی ظالم zarar نه رسي مگر ځان تا هغه ورته وی دا لسوي ظالم ټول معاشري ته نقصان رسوي وی قسم دې پجاله کې مارو چې د لګي د وجنه مړکی په سمندر کې میانو مړکی طوفان نازي دام د ظالم د ظلم وجره وګوره ظالم ظلم کو غیر وجنه الله باران بن کو فصلم تباشو او نسلم تباشو باز وی د حرس نه مراد دی دی کی بی بیا دی دی او د نسل نه مراد اولاد دی حرس کی عرصه تباہ کل زنانم تباشو اولادم تباشو و اذا قیل له اتق الله کل چوی دی شدت د الله نه ویریگا داتس کی اخذته العزت نورونی سی دل ر عزت او هغه په غلبه او کې بل اسم په ګنا سرا فحسبه جهنم نو کافی دې د زبد پار جهنم ولا بئس المهاد او خام خابت دې دا جهنم فرش اے دغه ظالم چې دې فصل او نسل او ټول زمکه کې فساد پھیلاوي قدس دی نصیحت کو چې الله نو یریگا اګور د دې قول او فعل نه دی منیشا او حق ترا واپس نو دې منی کی او خپل ننګ او غیرت ګنا ته مجبور کای دی وې عزت په خرابي کمالا کارو کو دیو جن عبد الله بن مسعود رضی الله عنه قول دی وای دا ګنای او سړی ته ډېر را چې اورور ورته وای دا الله نو یې ګوره دا ګنا مکه وا دا ظلم مکه ا دې ورته وای الیک بنفسک ته ځان غم کاو ستاون ته سړی اوس ما ته نصیحتونه کوي نو دا دې او لوی ظلم وکاو خو دې خیر لټو
وای د هارون رشید رحمت الله علیه، د هارون رشید رحمه الله دا بادشاہانو کې نیک بادشاہ، وای د بادشاہی سره به روزانه د شپې او د ورځې 200 رکعات نفل هم کول. ها بای ابو غوتا سو 200 رکعات نه کو. ها هارون رشید رحمت الله علیه وسو کول وای د ورکعات دو سو رکعت نفل بے کول نیک بادشاہ. ادمر محبت یو در رسول الله علیہ السلام سره و یو زل دربار کې ناس ډېر خفا، یو وزیر ورته وینان ډېر خفا دی، بس دوی اسی خفا دی خو هغه نه پرې نو ورې یو دې چې ری دپا در لالوی نو ته زماله خفقان سره لري کی او یې کله لري کوي دې زبر سب کیسه باندې او وعده دی واغستا. وزیر لپدلی چې نن د سغواړي نو وزیر وای پسخه به بادشاہ بس زه کوس لرمه بل ریکم. نو هارون رشید رحم الله ورته وای تاسو سره د نبی دې سلام وي وختو کې او وخت دا بر علا راکه. نو وزیر یو ځان سر کتا کو چې دا به لا سوکل مال څه پته وځي دا یو اختبار نه غواړي. اخر بادشاہ سره وعده کړو نو وره کولا خو به وي دور دور صدقه به مخ کې کې ناغه صدقه موکا وی بیا ولا چې یو اختیار کو بادشاہ ولوی خساده سره وای ماړ کې وی چې دغه بادشاہ یو غاړي نو کدا غاړي دا مټوله ورکم خو چې رسول الله علیه السلام دا وی اختر علی راکی سپوش وی په خبره باندې وای ما دا بادشاہ هینم دانګلی وای خساده سره تا پکیله دا مطالبه وکا. نو هارون رشید رحم الله نیک بادشاہ و یهودی د یو یهودی کافر د دای در ته براتلو ځنه وګوره بادشاہ نه کی خدا څوکیدار نه دی دی به چاپلار پری دی چې بادشاہ لورس بازه حاکمانو پزړ کې نرمی وی خو چې سو خول پری دی کنه بازه خلک پس نه پری دی اوس هم د حرم امام دی اوس ډیر لوی خدمت کوي الله دې عمر کې خیر برکت واشي د ټول حرم حلقو بشر دی اوس ډیر مهنت کوي کاظم دی او لوی عالم هم دی. نو یو عربي چانه پیسې خوړلې وي زموږ د ملک یو عالم او نیک سړی او سراغ مدینه منوره کې او الله رب العزت دې عمر کې خیر واچي بیمار هم دی ناغلی وي نا ورته د سر په طریقه ملاو شو پولیس به دې پریزي نه خو ځان به ورسه ناغه ته به صادر خاص ورکو وی دومره وخت شو اما دا څوکیداران نه پریږي وای زه درته ټول عمل را وخت وای تاسو خو زموږه خیانت خرابوي یو مظلوم را څنګه نه پریږي زر زر هغه وخت چې دل تکی به یاد بس جیل لدی کوم سزا در لا ورو بیا به در خپل پیسې ورکې نو ځنه وخت قاضی نیک وي خو چې سو کوله سو پریږي کنه بس بعضی دا ناسی خطا کوي را خطا کوي اغله سو پیسې ورکی چې دې ګورې هغه پرې نه شي نو چانه پرې خو یو ځل هارون رشید رحم الله بار وروته نو دا يهودي ورته مخې له ودرېدو وې اتق الله يا امير المؤمنين اے د مؤمنانو امیر تا الله نه وېږي دا حضر د اسنا سور لین را کوشو او پس مکه په سجده پرې وته په خارو کې اچې سر اوچت کو وې د دې چې سہاجتي پوره کوي ورنه بس اخلاړو يهودي کار پرشونه یو کس ورته وای په خپل خادمانو کې ویته دی یو يهودي د وینا د وجنه د سورلې د کوشي په خارو کې سجده ولګوله او ورته وای نه د قران حيات می مخله شو و اذا قيل له اتق الله اخذته العزه بالاسم فحسبه جهنم ورب بادشاہانو تم قران یاد او قران مخله او وی دی آیات را باندې hebat را وسو چو ورته ویلی شي دا الله نو یریگا
نورونی سی دلر عزت خپل فغونا باندې و عزت می خرابېږي او زما صدارت او وزارت خرابېږي فحسبه جهنم نو کافی دې د زفار جهنم ولا بسل مهات او خامخابت دے دا جہنم فرشو ومن الناس زنی دا خلقنا ومن الناس او زنی دا خلقنا باز دا خلقنا من اغسوگ دی یشری نفسہو چی خرسوی خپل ذان ابتغاء مردوات اللہ دا پارد لٹولو درزاون گئید اللہ والله رؤوف بالعباد الله مینا کون کې دې د خپل بندګانو سره دا یاد د نزول وجبات مفسرینو ذکر کړي وای صہیب رضی الله عنه هجرت کولو نبی علیہ السلام طرف ته مدینه طرف ته د سکسان د مشرکانو ورپسې شول د دې د سوړلې د کوشو غشي کې خل لیلې راواغست وې د قریشو ډلې تاسو نه پته د جرمان لري تیر انداز نشته چې یو غشي را سره نو تاسو نږدې نشئ راتله او چې غشي خلاص شي نو بیا په پتورتا او سره جنگېګ اچې دینه ماجز هم بیا تاسو خو ها دای ورته خستا مال چې کم دې مکه کې نو موږ لاغو خایا دا ورته دی دی دې کې ما غمال پټ کړي اما پری دې زما او د الله د رسول د هجرت په منځ کې رکاوټ مو جوړې گئی وګورار سي ورک لوزان وا واست قرباني وکا اباز اهل الملک لري چې دا آیات د هر نزلت فی کل مجاہد فی سبیل اللہ ہر مجاہد چې دا الله د دین د بلندۍ د پاره سر پتلی کیخ د ټول مبارک د آیات ته وګوره دا یشری لفظ د ازداد نه ده شراب معنا د با امرازی د خرصول او دا په معنا د اشترام راځي دا غستو د څوک چې وایي چې د آیات د صہیب رضی الله عنه بارک نازل شوه نو بیا یشری په معنا د یشریره او څوک چې د نور اقوال مبارک وایي نو بیا یشری په معنا د یبی یعده ها څو پوښتنه کوي دا لفظ دا زادونه لري اخلی یا خرسوی ځکه څوک دا شیب وای چې دا د مهاجرین او انصار مبارک دي څوک وای د علی رضی الله عنه مبارک دي چې الله حبیب هجرت کولو وینن بزما په بسترې تو د کیږي زما په بسترې به تو د کیږي اسو کوئی داد خبیب رضی اللہ عنہ بارک کرے خبیب رضی اللہ عنہ کافر و شہید کڑے و بخاری شریف کی راغلی او دا اغل لاش بیارا زون کڑے و دا اللہ حبیبی سوک دے چی دا لاش براکوس کی او سنبال بے کی نزبیر ابن الاوام او مقداد ابن الاسود رضی اللہ عنہ بے چی دا کار بمگو دا گورد دشمن خلی تتللو مکیلا دوار لار او غلاش دا غوی سنبال کو نو دا هر مجاہد بارک ان آیات دے زنی دا خلق ناغسو بی اشری پوشے بی ایجے دا صہیب رضی اللہ عنہ بارکی شرمانہ بیسی شی تلو آن جیتا نزد دکین دیس مقصد شو توای به یې دې ګوري مسلمان لګي وړا چا مال وګرا کایات د صہیب رضی الله عنه بارک شنو یشری په معنا د سشي
تم سوچ نگه تو آئے وے سوائیں او دیش تریف مانا بشی بے مانے غلط ہو کا گزارے ہو کو دلاند دلا سو گزار ہو او یو سڑی زار لند کڑے ہو نابل تی پیسی پٹے کی نو یا کوئی کہ اللہ تعالی کے فرمایا دی خدا اخلا انا چاکلی دا گزار پہ ورو لگے جو گزار پہ کو اسڑے پہ پدی سر ویش چت ودری پیری پدی سر اپلا ہو جو کہ کسب تے اسی رزان ڈوس کرے پیسر کی دلے کی دم گزارو کو خطا و خطا خطا کڑا ای ٹول خا او یو بلا بار وقت مواد نسیت کولی و مقتدی و لپشانا شو دیر میں در مانڈ خفا رہے و یڑو دس طرح کو خوی سوکی مینی لا نو پا مام خفکان پکار دے زیوام کتا سو ظالمانو قسم مخوڑ دے جٹکے پنے آتے و خفکان پکار دے جیسا لگیا مطا سو گو کلمو نمولا تا کلم ملا سوکی نہیں ورے تب اسی لیکی زنی دخل کنا غسو بی اشری کدا د صہیب رضی اللہ عنہ بارکی شنو مانا دارے خرسوی خپل زان اے سمانا بشی یشری نفسہو اخلی خپل زان پا بیزان واغستو ابتغا امردوات اللہ اکدا نور تی مراد شی نبیا مانا سدا خرسوی خپل زان د پار در ازاد اللہ والله رؤوف بالعباد او الله مینا کون کې دې د بندګانو خپل سره اور صحابو کې یو صحابي دوی صحابي او داغه واقعا ایمان پتا زکی موږ د صہیب رضی الله عنه واقعا په جمعه کې ذکر کړې وایسو کسان دی جنت په شوق کې دې چې کله برازي یو پدغه خلقو کې چې جنت ولا پارمان دې صہیب رضی الله عنه وي اسی خو هر څوک ته ناس دې چې جنت د وکړه شو خو کمال سره چې باز خلقو له جنت په انتظار دې نو هغه کې څوک دیو صہیب رضی الله عنه تاسو له حدیث کې ریاض صالحین کې نورو کتابونو کې دا حدیث راغله ابو سفیان راغله او صلح ما تکړی و سمینت د فار راغله نو صہیب رضی اللہ عنہ دا نور غریبانان صحابہ ناس تھی نو ایک پل مرض کی ہوئی ویالا دا ظالم دا توری دلان دے روران غیر دقا وقتی غلا ایمان نا دے روڑے نو ابو بکر رضی اللہ عنہ تیری دارت ہوئی دا تا سوائی دا قریش و یو مشر دے و دا غبارکی دا سوائی نو لارو دا اللہ حبیب تبی اگا صحابہ اکرام دا سوئی دا ابو سفیان ابن حرب بارکی دغه وخت کې لا په حالت کفر کې ما ولا داسیو نو نبی رسول الله ورته وی وای کای دی خفقړی نو عرش والا به خفقړی د باز خلق او خفقان باندې سو خفقېږي وای که حضرت صہیب او دا صحابه دی خفقړی نو عرش والا به خفق اهم صدیق د امت زرزر راغې و ای زمارونو ما خو به تاسو ناراضه کړی نه ای وینا الله تعالی بخنو کې مونږ ته نه ناراضه نه یو دا ډېر لوی عظیم شخصیت دی صہیب رضی الله عنه عمر رضی الله عنه وصیت کړو دین اندازه و لګوي وی چې زه وفات شم د شهادت نفس وی زما وفات شي نو په ما د جنازې مجد صہیب رضی الله عنه کی په امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله عنه جنازې مشا کړي و اغا مزد جنازه کې امامتی صہیب رضی اللہ عنہ ورکڑے لے یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو او دخلو فی السلم کافا وردن شیف اسلام کی کافتن پورا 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 دن کے زان وردن کے ولا تتبعو خطوات الشیطان او مروانی گئی دی قدمونو دی شیطان پسی انہو یکینن دا شیطان لکم عدو مبین تاسو دپار دشمن دی خکارا
فَإِنْ زَلَلْتُمْ كَشَرْتَوْ خَيْدَيْ تَاسُ بَا مِنْ بَعْدِ مَا جَاتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ پس داغن چراغلی دی تاسو تواضح و اخکار دلائل فَعْلَمُونْ پُوحَ شَيْءٍ اَنَّ اللَّهَ جِبِشَكَ اللَّهَ عَزِيزٌ زُورَ وَرْدِ حَكِيم حِكْمَةٌ وَالَدِ ایدل تو پورا اسلام کی وردن نشئی زکر زر ایدی پر گوری دا بدن کم ایسا که ظاہر دے که باطن دے چې د قران او سنت د تابعدارۍ نه بار دی نو د غباری سب پور کی وی علاوه جنت ملاویږي چې ټول پورا پورا سړې پس کی شي دې پدین کې وردن نشي ور د اسلام ټول طریقو کې وردن نه کېدل ا تبلیغ وروي کړه وې دا الله مدد د پورا پورا دین سره تو ګورستا شکل تو ګورستا کاروبار ستا غم ستا خادی ستا ناس ستا پاس ستا دا ټول د پورا دین مطابق دی کنا نو که نور مسلمان غواده دی د شریعت مطابق نده نو ادخلو فی السلم بانے عمل رانا نور مسلمان خو غم دی د رواجونو د بدعاتو دی نور مسلمان خو کور کې شری پرده نشتا وز د پښتنو کورونو کې شری پرده ني ورستا سدار ونداران پرده دي چاچی پرده دا مامي پرده دا خيني پرده دا مهاره ما غي چې دی په لګري چا سره اميشه د پار نکاسوي نکاح حرام وي نو خيني دا کستا د خزم بړشي يا خزر له طلاق ور کو نو خيني سره نکاح کیږي کی چاچی سرم نکاح کی مامی سرم نکاح کی نو دا پا محاری ممکن دی دی سرم اللہ سنو ملاوی دی سرم خبر او نکے دی سرم سب اللہ خبر او نکے نو کلا دا سی گو ردی پنو گو رہی یو سڑی طول ترجمہ مکا اختر کے تراویح مکے ختم دا قرآن مکو اتکاف لم ناس نو دا اختر پرد دا اختر مبارکی شوروش هر کور ته دی پر دو خود سره لاس ملاوي نو بس چې خپلوان ختمې در تراویح پکې لاړ یو پکې درسونه لاړ له اعتکاف ملاړ ها بھائی چې سر پر سر خلاص شو ګناګار شو شیخ صاحبی جی او یو سړي تر کا پټا کړي و مولانا سرجان صاحب رحمت الله علیه وی نجوی دی دا کو بچی دا منډای رس د خر سے کا نا معشوم هغه تماشي کولی هغه هم چا پټا کا دو جما خبره بچی شرګه د خرڅه کوي او په سول اړه وي سر پسا چې پسو تاغش ته و پاغې به خرڅه کا نو درس پکې لاړ ورته لاړ د اختر په مبارکۍ کې د اختر مبارکۍ نه فرض ده نه واجب ده نه سنت ده نه مستحب ده صرف جایز ده دیو جن او خلک دې څنګه شي د اختر پر ځای خلک گاډي وکي نو زمو لا دې دې مدخل نو یو فلاین کوچ خلق را ل نو عالمان وی جلا می روزگار کیا رہی دې کې بس دا کار کوم دا بکوم عبادت بکوم نو بس فلاین کوچ والے لاچې پخکړی وی جبل را غي پېږه خبره باندې نو سبر خیری ورته دا مولا کوي دې مولا نو غره وسني قسم دې خپل روډای وسني نشتا نو بل له بس روډای ورکی نو دا اختر به مبارکونه مولله وساته دا ډلې ډلې خلک را روان دي رو چې چلې اختر مبارکی ده دا نه فرض ده نه واجب ده نه سنت ده نه مستحب ده زیات علماوی کې چاو کو نه جایز قدر نه ده چې بلې په تم کو که په مستحب او سنت دې بل تم کو نو شی حرام ور رسید بلونی پریشان کې بلونی په تکلیف کې بیا چې دای چې په کورونو کې نه نوځي او خوځو سره لاسونه ملاوي نو دا پتا څو دي صاحب کوی چې سر په سر ته خلاص وي کنا ها هر څه پکې لاړ شي چې څنګه داسې دشمن دی دی خو یې راشه د خو دې رمضان کې ډېره ګټه وکا تراویح مو کې قران اوموي اوس په مبارکۍ کې غټول څه شو
اغتول ارس ختم شول ایمان والو وردن نشئی په اسلام کې کافتن پورا کافتن منصوب دی بنا برحال په فسلم کې د سلم آیا آمنو کې د آمنو د ضمیر نا په پورا پورا اسلام کې وردن نشئی او مروانی گئی ده قدمونو ده شیطان پسی بیشک دا شیطان تاسو ده پارا دشمن ده خکارا حل یان زرونا انتظار نکوی دوی یان زرون پا مانا ده یان تزویرون ده حل یان زرونا انتظار نکوی دوی الا ان یعطیهم اللہو مگر دا چه راب شدیت اللہ فی ظلل من الغمام پسورو که دور یزنا لکه سنگ دا اللہ دا شام سر راتل المناسب دی والملائکت و ملائک و قدی الامرو اے والملائکت و ملائک بمراشی و قدی الامرو پورا بکڑی شکار ددوی و الاللہ ترجع الامور او خاص الله ته واپس کولې شي ټول کارونه اے وې رب شي الله الله ځان ته دراتلو اثبات کړي دا په غنو سورتونو کې راغلي سورې فجر آیات لري کوي دویشتم نمبر وجا ربک والملک صفن صفا سوره حشر یا دریم کې وای واتاهم الله من حيث لم يحتسبوا سوره نحل کې مراغله وګوره سوره نحل آیات شپږشتم نمبر سوارلسم پاره کې د مجیت او د اتیان اثبات رب العالمین ځان ته فرمایلی شپږشتم آیات دې فاتاهم فات الله بنيانهم من القواعد راتل کړي والله بادود دویتد بنیادونو نا وګوره سلف صالحین دا په خپل ظاهر پریزي چلا دې تیا نو د مجیت نسبت ځان تکړه نو دا ورته ثابت دی کما یلیق بشانه بغیر د کیفیت نا اسوک چې تاویل کوي وای ایات یوم الله یاتیهم عذاب الله فی الاخره وګوره سلف د کلام او د کیفیت بیانولو نه پدی کی بندي بس سچ ظاهر دی الله ځان ته ثابت کړي سلف وای مونږه ورته ثابتو سی د ځان نه نفی کړي نو مونږه ته نفی کوو دا د ټول سلف صالحین او مسلک دی او دای داوی سره وای دی په لور ہے وای په آیات الصفات کې د سلفونو په صحیح سند تعویل نه راغله کمزه کې کتاویل منقول لې نو دا غي جوابونه کوي و یا دا خبر سندن ثابت نه دا یا دا آیات تعالی د آیات الصفات نخکاری خو هغه د آیات الصفات نه نوی رټول سلف تاویل نه کوي پس وای چې صد الله مراد دې زمونږه غي ایمان دې ځکه اتیان د الله او د مخلوق لیس کمثلی هی شیون د الله غون دې شی نشتا د انتظار نه کوي مگر دا چې را به شي دوی ته الله کما یلیق بشانه فی ظلل من الغمام پسورو کې د ور یزنا او الله به حساب کتاب د فار ظهور فرمایي والملائکه ملائک براشی وقضی الامر او پورا بکره شکار د ټول بندگانو حساب بوشي او تابعدار سب بدل ور کرشي او نافرمانو ته سزا و الى الله ترجع الامور
او الله ته واپس کی دیشی ټول کارونا سل بنی اسرائیل تپو شو کد بنی اسرائیلونا کم آتے نا هم من آیتن بینا دیر ورکڑیو موندویتا من آیتن بینا دا موجزات اخکارو اخکارونا دا انبیاء علیہ السلام پلاسو ومن یبدل نعمت اللہ ارغچا چی بدل کو نعمت دا اللہ من بعد ما جاتو پس دین چراغ لے دے اغت دا نعمت فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ نُبِشَكَ اللَّهَ سَخْ عَذَابُ وَالَدِيمِ الٰهِ الْعَالَمِينَ سَرِ سَخْ عَذَابُ وَالَدِيمِ او کم دے دے کی علماء لکی دی یا حکم خبریہ دے نمسئول عنہو محذوف دے اے ویسل بنی اسرائیل من طغیانہم د زید دې سرکشی تپوس یو کا کم یا خبریه ډیر ورکړیو مونږ دیتا د معجزات او دلائل ښکاراونا چا چې د الله نعمت بدل کو پس د دین چراغ لے نو الله سه عذاب والے اے نعمت سو ہدایت راغل ادا پټول نعمتونو کلویو داغه بدلول سي دې پکې تغییر وکاو او دای داغه تاویلات فاسد او کل د الله د حبيب صفاتونه بدل کل او دای ته الله ډېر شه نعمت نور کړو ګور سمندر ورته دولس لارې ټوکړې کړو وریز پی سور کڑیو اد موسیٰ علیہ السلام امسا واغی نبمار جوڑی دو لاس بیدنور پشان پڑکی دو خدید دا قطولو نعمتونو ناشکریو کا زینا للذینا خیست کڑی شوی دے دا پار دا حق کسانو کفر الحیات الدنیا چې کافر دی ژوند دنیا و یسخرون من الذین او دا کافران ټوکی کیدا کسانو پوری آمنو چې مؤمنان دي والذین اتقوا او هغه کسان چې وی ځان د شرک نه بچ کړي فوقهم یوم القیامه د فاسد دوی به په ورځ د قیامت والله یرزق من یشاء الله رزق ورکوي چاته چې خوشي بغیر حساب بی حسابا ایوی کافر و تجوند دنیا خیست کڑی شوی اکثر علماء وی دزوینا نائب فائل اللہ دے او اللہ تا دتزین نسبت سکا شوی چی اللہ خالق د اشیاو دے ذکر کنی کئی دیو کبدی دی خالق اللہ دے دادا لسنت الجماعت مسلک دے سو کوئی دزوی ننائے بفائل شیطان دے ناغت نسبت پہ اعتبار د سببیت شوی جدا خلق غبی لاری کڑی دی دا بغیر حساب دل تراغی دا بیا بیا رازی رجی دی دے کی ماناگانی منزدکو نرست با آسانش اے بغیر حساب وی کثیر انتا حساب والشے لگویو بی حساب ڈیر وی نو بغیر حساب یو مانا سا دا ڈیر اے وی دا شیر حساب ندر این ڈیر حساب والے لگوی لئن کل ما دخلا علیہ الحساب فہو قلیل ارشے چیدی حساب دلان دے دینو غلگوی اچی دی صاحب نبار شو نو اغڑیر وی اده بغیر حساب یو مانا صلف خدا سکڑی یلا چا ترز کر گئی دنیا کے ڈیر او اخیرت کی بحسابم نکئی دلتے ام ڈیر رزق ورکو
او اخیرت کم تپوس بتن کئی اخیرت کی تپوس بم نکئی ابا دوی ګور باز اب بنی آدم چې ورکئی نو دې یریږي وي خزانه چرته تشن شي د الله خزانه ختمی گینا نبی صاحب ورکئی ما عندکم ينفد وما عند الله باق وان من شيء الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم اباز علماء وی بغیر حساب کو مومنان تی مراج نمانا بسی مومنانو ترزق ورکی بغیر د تنگینا او د اغزین چر دی پا خیال و گمان کی نشتا یا بغیر حساب رزق مومن تورکو خود سرب حساب منکی اکا کفار تی مراج نکل کافر تم بی تنگی رزق ورکی و د سره د دې حساب بکی د سره د دې حساب بکی کان الناس امته واحدتن او خلق دل یوا کان الناس خلق امته واحدتن دل یوا فبعث الله النبینا رالی گلی واللہ انبیاء علیہ السلام مبشرین آزیر ورکون کی وموزرین آویر ورکون کی وانزل ماہم الكتاب اور رالی گلی ودویسر کتاب بالحق دا حق دا سرگندی دو دا پارا لیحکم بین الناس دی دا پارا چی فیسلو کری اللہ پا من دا خلقو کیم فی ما پہا حق کی اختلفو فیه چی دوی اختلاف کڑو پاگئے کی ومختلف فیه اختلاف نو کڑے فیه پدی کتاب کی اللہ الذین مگراغ کسانو تو چی ورکڑے شوی ویتدا کتاب من بعد ما جاعتهم البیناتو پس داغنے چراغلیو دوی تخکارا واضح دلائل تاولی اختلاف کړو بغیم بینهم د وجد حسد نه په خپل منس کې فهد الله الذین نو هدایت کړو الله وکسانو تا منو چې مؤمنانو لمختلفو فيه هغستا چې اختلاف کړو دی خلکو پای کې من الحق د حق نه بی اذنه فخپل توفیق والله یهدی من یشاء الله ہدایت کوي چاله چې خو خشی الى صراط مستقیم طرف دلار دی غطا اے او خلق دل یوا دی اولی سی ته سوچ کوي دل تفختلفو مقدر پروت کان الناس امتاً واحدتاً فبعث اللہ فارغ لی ایفان مخی کلام محضور دے فاختلفو او دا قید ورسر دو سورہ یونس پایات کشتا اگرے سورہ یونس نن لسم آیات یو لسم پارکی وما کان الناس الا امتاً واحدتاً فاختلفو قران بعضی د بعضی تفسیر کوي نو خلق مگر دل یو او په دین د اسلام فختلفو نو اختلاف فکر اغلو دلته مغه فختلفو دلته پټ نه محذوف ده او دا دل یو او په دین د اسلام باندې آدم علیه السلام نراواله تر لسو پیړو پورې ټول مسلمانانو سشرک نو سمنکر نو نطول پیغمبرانو د فضائل و تعلیم بورکولو دلس و پیرو نفس دنیا کې شرک پیدا شو ناول پیغمبر چې د شرک او د منکر د رد د پارا اللہ را لے گلے اغنوح علیہ السلام دے
دلته تفسیر علماء بلم کړي خو غیرت کړي و یو خلق ټول دله یا وف کفر خدغه قول اهل علم وې شهید لري و خلق دله یا وف دین د اسلام لسو پیړو پورې هغه نه پس پکې اختلاف راغې نور علی گلی ول انبیاء علیهم السلام الله پیغمبران را علی گلی اې د مسند احمد او د ابن حبان یو حدیث ده د ابو ذر رضی الله عنه وای نبی علیہ السلام نه تفوش شو کوم د انبیاء پیغمبران علیهم السلام صبرو و یو لاک سریر الزرا وی رسولان پکې سمرو وی دریس و دیار لس علماء لیکلی دا روایت سندن ضعیف لے نو صحیح خبر زمونږ د عقیدی د کتابونو دارا چې سمر پیغمبران الله را لیگلی او سمر رسولان دی زمونږ پټولو ایمان دے او دا غی د پورش میر بارا کې صحیح حدیث صحیح سند والا نه راغله تا کوم حدیث دې دا سند ضعیف دی صبر چو زمو پټول ایمان دې صبر چو زمو په غټول باندې سد ایمان دې ځکه الله خپل حبيب ته وایي منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك ته قران آیات د ځنې بیان می در تکړې او د ځنې بن رکړې دیو جن پورا نسب د آدم علی السلام نه تر دې پوری جوشوک بیان نه وای دی کې د درو هم ډېر دی دی کیسی ځکه قران یو آیات روبه سي سوره ابراهيم یار لسمه پار کی سوره ابراهيم راضي دا پورا سند چې سو اے پورا ترتیب ذکر کوي د آدم علی السلام نه ترزانه پوری سو کې پکې پرې نه خل نو معلومه دا شوا چې سي پکې درو هم راځي وکړي سپدی کی سب دی سپدی کی درو غمرا جمع دی ایو گر آیات نہم نمبر وَيْ أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ قَوْمِ نُوحٍ وَعَادٍ وَثَمُودَ وَالَّذِينَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا اللَّهُ آیات وکړه وای دې په پوره شمیر او پوره حساب نه پويږي مگر یو الله د دې آیات په تفسیر کې امام ابن کثیر د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه قول ذکر کړي هغه وی وای کذبن نصابون کذبن نصابون دا پورا نصب چې د اول نه تر اخره بیانې دروغ پکې ویلي ځکه الله وی لا يعلمهم اته ټول بیان کړ د سی پکې سکړي سی پکې دروغ ویلي قران حکیم کې د یو شپږشتو انبیاء علیه السلام اسماء مبارکه راغلي زمونگ دا نبی کریم علیہ السلام سره ورد آتل نسو پیغمبران و نمون پسول انعام کرا غلی دا چورسی نمبر آیات نا ترچینس سی پوری صلورت آیم نوال ترشپکت آیم پوری دا انبیاء علیہ السلام اسماء مبارکے ذکر کری نو آتل نسو پیغمبران بی نګور دا غینې علاوه نور دا دي چې په غی کې نشتا اصل لسواغه دي کنه نو آدم علیه السلام نو په کې نشتا دا نل سم شو ادریس علیه السلام نشتا دا شلم شو هود علیه السلام په کې نشته یو شتم شو دارنګ صالح علیه السلام په کې نشتا
شعیب علیہ السلام نشتا، ذوالکفل علیہ السلام، عزیر علیہ السلام، او شپگشتم محمد الرسول اللہ علیہ السلام. دګور د شپګشتو پیغمبرانو سره زموږ د پیغمبر علی السلام نه نمونه راغلي. چا چې پیځوي شویلی نو هغه کولم درسته وایي په کې زموږ د پیغمبر علی السلام نوم نه دې شمیر کړي. امام ابن کثیر وایي د پیځوي شته پیغمبرانو نمونه راغلي، دا قول صحیح دی. او زموږ د پیغمبر علی السلام نوم یې نه ذکر کړي، ځکه هغه داسې معروف او مشهور خبره وه چې دا غي ذکر کول لا غه حاجت محسوس کړي نه. الله را لېګلی او پیغمبران مبشرین او منذرین، زیر ورکون کی او یرا ورکون کی. وان ظلم او مل کتاب، الکتاب کې الف لام د جنس ته را لېګلی او د دای سرا جنس آسمانی کتابونه بالحق د پارا د حق سرګن ویلو. ليحکما تاسو ترجمه واوریدا، خود یحکم ضمیر فاعل چا تراجی دے، ضمیر مستتر چا تراجی دے، تسو کوئی اللہ تچی اللہ پی سلو کی. یاد آدی النبیین کی انبیاء علیہ السلام تراجی دے، یادی کتابونو تراجی دے، چدا پیغمبران فی سلو کی، دا اللہ فی سلو کی، او دا قرآن فیصلو کی، دا آسمانی کتابو نا فیصلو کی. نگورا که اسناد کتابو نو لشی دیتا اسناد مجازی وی، او که اللہ و پیغمبرانو تشی نو دیتا اسناد حقیقی وی. چی فیصلو کی پمند خلقو کی، فیما پاغ حق و مسلو کی اختلفو فیه، چی دائی پک اختلاف کرے. دیکھیو اهم خبر ته سوچ وکړي، ادا والا سوچ ویجی ترجمه له وګورئ. وای ټول پیغمبران مرالی ګلو ټول اسماني کتابونه سره پاره، چې د خلکو پس کې اختلاف وي، چې دای دا غي فیصله وکړي، دا غي بیان ورته وکړي. ها په دې خو پوه شوي کنه، ټول پیغمبران سره پار راغلي آسماني کتابونه، چې د خلکو په کومو مسلو کې اختلاف دی، چې دې فیصلو کې. اوس ګور بعض خلک یو خبره کوي خو په ټول نه پوي، وې اختلافي خبره ونه کوي. نو د دې تاسې معنا دی چې سره پار ټول پیغمبران کتابونه را لېږلې شي، دا بنه وي کبي پوي نه شي په خبره باندې. انبیاء د اصول په اعتبار یو اکدا سچاوي چې اختلافي مسلې باندې کې، او دا د ائمه د اجتهادي او فروعي مسلې نوخه خبره ټول جایز دي. اجتهادي مسائلو کې منکر نشتا، ورو اختلافي مسائل مو به دا خبره وزندار را لکه ارپل دلیل شاوده مسله را دې څومره ائمو چې اجتهاد کړي مسائل اجتهادیه په منکراتو کې نه. که څوک وایي دې مسلو باندې جنگونه پرځونه مکه وي، دا خبره پوهه او کته وایي چې قران او پیغمبران چې د اصول د پاره راغلي او اختلافي مسله باندې کې، لکه څنګه پاره چې ټول پیغمبرانو کتابونه راغلي دا مسله باندې کې، نو کې بس څه پوښوي په خبره باندې. ها څه پوښوي عوام او بعض خواص او خبر اختلافی مسئله باندې کې، نو کته دی ایمان او توحید مسئله ته اختلافی وي، دا اختلافی دا خو په مند کافر او مسلمانانو کې. ته مسلمانانو په مند کې خدای اختلافی مسئله نه ده، دا خو د ټولو کتابونو او د ټولو پیغمبرانو مسئله ده. ومختلف فيه الا الذين اوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. ها په دغه مخ کې خبره څوک پوه شوي؟ ها بھائی تاسو یو آیات راوړو بیا په لګ نور پوه شو موږ وګورئ. تاسو سوره نحل وګورئ.
سوار لسم فارکی سورہ نحل رازی او دا غی آیات گوری سلور شپیتم نمبر آیات دا سورہ نحل گوری وما انزلنا عليك الكتاب الا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمه لقوم يؤمنون لړ پستر ګور څو ګورې وما انزلنا عليك الكتاب نظر عليګلې موږ حبيبو پتا سبحانه قران حکیم الا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه مگر دې لپاره چې بیان وکړي خلکو لداغه مسلو چې دې په کې اختلاف دی کلام دائر کو بین النفی والاثبات وایي د کتاب الله دراتلو نور مقصد دی چې کوم خلک په سکه جګیږي چې قران ولا جنگ ختم کی څه پوه شو د قران دراتلو مقصد نه دی مگر دغه دی رجیت د اصول او د عقاید او مسلو ته اختلافی نوم کې هو اته ودا بنکه رجیدا سمانا دا چې قران د څه د پاره راغله نو هغه بنوي نو رکه کی صحیح می صحیح کې کنا اذر له څه تزدی دا هو کا کدا څه خبره چاو کې اختلافی مسلې بنکه دا فروعیه ده چې کوم د ائمه او پمنس کې فروعی مسائل دي اپاغه دلائل دي یا اجتهادی مسائل لی ورنک تو اصولی مسائل یاد ندلتا ہوئی وما انزلنا لیک الکتاب ندر آلیگل منحبیب پتاسو کتاب مگر دید پارا چتاسو بیانو کئی خلقو لداغ سجدی پک اختلاف کرنے ادا قرآن ہدایت دے و رحمت دے لقومی یومنون داغ قوم دا پارا چی ایمان روڑی تغشان آیات سورة زخرف کبنے عام درش پیتم آیات دے پین مجتمع پاردا پین مجتمع پاردا او درش پیتم نمبر آیات دے وَمَخْتَلَفَ فِيهِ إِلَّا الَّذِينَ اُوتُو اختلاف نو کڑے پدے کی مگر آغا کسانو چدا کتاب ور کڑے شویو من بعد ما جاءتهم البينات پس د دین چراغلی او غوی تخکار دلائل اختلاف وکړو بغیم بینهم د وجه د کینی او د حسد نه پخپل منس کې ادا یو مسله را چې قران تفصیلا ذکر کړی دا دری خبرې سو خبرې هر دور کې په حق او مسلو کې چا اختلاف کړو ها یو شو دویمدا کله کړو او دریمدا اولی کړو ها چاله یادې شې درې واړه وای هر دور کې په حق او مسلو کې چا اختلاف کړو او کله کړو اولی کړو ددا دی یا درې واړه وای هر دور کې فحقو مسلو کې اختلاف د دغه دور باطل پرستو او علماي سو کړو هر وای په دل بنا وای نه من بعد ما جات المبينات خپو یو خدا سي کول وای دا یو لیکل وای بغيم بينهم د وجد کینه او د حسد نه په خپل منس ها چاته یاد شو ته وای اگر وای بیا لاس ترنی می رسیده دیو کو لکنی ما که پاتی شو تنورو کارونو کی لگی ہے کنی تھڑے تکڑا ہے آ بھائی تو وہ آیا تازو خود دکو کھانا او کل ایک کھڑا ورہ اہم حبر لگا ہر دور کی چیز اسمان نحق دن راگ ہے نو دا اختلاف په دې حق او مسلو کې چا کړ وې د تاغه دور باطل پرست مليانو هر وې په دې لبنا کله کړ وې خپو شي دا دا شو دې کو وې بغيم بينهم د وجد کینی او حسد نه په خپل منس کې ادا کینا او حسد پس مليانو پسې تړلې
کلا دا سری چې د ډلې سره غرا په مخه کو ته دا بل سره غو دا ویل چې به دا عقیده جنگ به ور سره او د بیداتو جنگ به نه دا خپل دی ول را په مخه کو څه پوښې په خبره باندې دا کینه لا حسد دی بس الله دې موږ او تاسو ټول شو کی په خپل رحم کرم باندې وساتي ور دا مساله اهمه و نو ډېر زيونو کې کړه ځان سره یا سنولې کای دغه شان آیات په سوره عمران کې هم دین ولسم دغه شان آیات په سوره شورا کې هم راځي سوار لسم دغه شان آیات په سوره جاسیه کې هم دی ولسم دا کینه او حسد راشی نو بس امت ٹکڑی ٹکڑی کی امت جنگی کی پریشانے کی اگر دی پر اگر دی کہ یو سڑے نپوئی گی نو داغی سو گزاربوشی کپوشی و سوک چی پکینا حسد دے نو چی لاللہ رحم نیشوے دے زبن علاج نشتا اگر تقا حق معلوم دے من بعد ما جات ہم البینات نو دا پویول ضرورت دے پاتے شوے کینے او حسد را په مخه کړلې وګوره بینه هم وي نو علماو لیکلي وي دې بینه هم دا فائدہ ورکا چې دې کینی او حسد په دې ځړ کې ورتاګې چولې دې بچی ته پیدا شوي دي بعد وفرخه انده بینه هم دا فائدہ وکا چې دې کینی او حسد په دې ځړ کې او دماغو کې ورته سمې اګې چولې دي او هغه د بچی پروت نو د الله پر رحم او کرم به دی بچی کنه بل سلار نشتا فهد الله الذين امنوا نو هدایت کړه والله کسانو ته چې ایمان وروړو لما اغحق مسلوتا اختلفوا فی چې خلقو پک اختلاف کړو من الحق د حق مسلونا باذنه بخل توفیق بانی والله يهدي من يشاء الله هدايت کوي چاله چې خوشي الى صراط مستقيم طرف دلار نیغتا وصلى الله تعالى على خير خلق محمد عليه واصحابه اجمعين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم يا رب العالمين زمون د ټول خاتمه په ایمان کې يا الله خاتمه مو په ایمان کې او د خراب خاتمه نمو ساتي الله حق را له حق کا رکی اپ خپل رحم او کرم غي پسې د تلو توفیق راکی الله باطل را له باطل کا رکی او مو ته خپل رحم او کرم دا غین د اجتناب توفیق راکی الله مونږه په دینی مسائلو کې د زده او د انات نو ساتي الله مونږه او ټول امت د اعتدال د استقامت او د اخلاص په لار روان کړي الله هر دینی جماعتونه مسلمانان علما د افراط او تفریط نه الله په خپل حفاظت کې اوساته یا الله د تربیت او امت په اتفاق او اتحاد سره راجم کړي الله د امت په منځ کې څومره اختلافات دي په خپل رحم او کرم دا رب العالمین په اتفاق باندې بدل کړي یا الله ممتاز مو والدین او تا اصول فروع او تا مړو ژوندو حاضرینو غایبینو تواړه او لوی ګناهونه معاف کړي الله زموږ ټول دینی دنیوي حاجتونه تر سره کړي او زموږ ټول دینی دنیوي پریشانۍ رب کریم ختم کړي یا الله څومره بیماران دي کورونو کې هسپتالونو کې زموږ د درس په مرګورو کې ډېرو بیمارانو د دعا بارکې ویلي دي رب کریم دې ټول بیمارانو ته شفاء کامله عاجل او نصیب کړي الله که څوک دایمي بیماران دي کا عارضی بیماران دي ته ورته په خپل رحم او کرم باندې شفاء کامله عاجل او نصیب کړي
الہ العالمین زموږ دا درس خالص خپل وجهې د پاره کې او دا په خیر عافیت باندې سره د ټول درسونو نه الله اختتام ته ورسه الله د ټول درسونو مدد او نصرت وکي او هر قسم رکاوټونه زموږ او د ټول مسلمانانو علما او د درسونو نه الله په خپل رحم او کرم باندې لری کی ادا د ویونکو او ریدونکو او د تمام انسانیت او جن لپاره الله د هدایت یو ذریعہ وګرځي رب العالمین زموږ په دې ملک او ټول اسلامي ملکونو کې امن او امان راولي دا څومره د پریشانۍ خبرې دي دینی او دنیوي الله دا ټول لری کی نیکان حیا دار صالحان خلق د ټول امت مشران کی او د ناکارونو الله موږ ټول په خپل حفاظت کې اوساتي یا رب العالمین د چا دشمنی طرف غنۍ دي په محبت او دوستی باندې بدلې کی الله دا هر زی شر د شر لا د هر ظالم د ظلم لا د هر حسدی د حسد لا موږ ټول په خپل حفاظت کې اوساتي الله د چا اولاد نشتنه کمل صالح اولاد ورګي او د چا اولاد وی رب کریم د مور خپل د سترګو اخواله جوړ کی الله موږ ټول حاضرین غایبین د زوارو جهانو د شرمنده ګول او سات الله د فتنو دور دے زموږ د ټول د ایمان او د حیا رب کریم ته حفاظت فرمایې الہ العالمین کوم مسلمانان زموږ د طلبه او د لنګر بارکه منډ تللې وای یہ وادی دی او غی وفات سی الله تی قبرون د انوارات نړک کی او سوک ژوند دی الله په مال او اولاد خیر او برکات واچې یا رب العالمین د دې مدرسې او د ټول مدارس ضرورت الله د غیب او د خزانو نه پورک د کوم بچو دینی دنیوی امتحانات دی الله په امتحاناتو کې کامیاب کی او رب العالمین د ناکامۍ نه د ټول امت بچي او ساتي یا الله د چا مخې بند دي درس کې حلال دروازې ورته کلاو کی الله اثر از کې تعالی اسباب پیدا کړي د هر چا د پاره آسان درس کې حلال دروازې کلاو کی تکم مسلمانانو مخې بند دي رب العالمین مخې ورته کلاو کی رب العالمین زموږ د طلبه او طالبات او د عوام ورونه چې د ساره نستادي کتاب لناسي الله دې زوی زموږ سینې د قران د علم او عمل د پاره پرانځي او دا قران زموږ د پاره حجت کې موږ د پاره شفیع کې او الله په موږ حجت مو جوړه اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.